أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. فرما خبرك لوا. ده هداية معنى لكم معكم. ده هداية يوم معنى مكلوا. إراءة الطريق. لار خوزل. ده هداية بهم معنى مكلوا. وإيصال إلى المطلوب. توضيح مهم كلوا. یو سلی دا بے چار صدق ہے ویدا سے نیغلا عرشا تا اراعت الطریق دے اور ایسال الیل مطلوب داری چھے مٹے اونے سے چیک چیتا وہ خیلیت تمرسا رکھئے نو چاہ دے چوکتے ورسے دو مانے شی نو بعد علماء خودل تک سوال کئی ادا دعا کو مسلمان کئی مسلمان کو دی پا ہدایت دی پا ہدایت یا افتر ہے نجی ارکل دی ہدایت دی افتلی او دی بیاوی اہدن السراط والمستقیم و تحصیل دا حاصل لگی ہدایت اصل دا حاصل دی نو ضرورت دی سوال سشو نو جواب علماء سکی واجع علماء جواب فکرل تا کی معنی اولانا مرادا معنی سالی مرادا دا کی ایصال الی المطلوب دی یا اللہ دخو پا ہدایت دا مقینا یما دخو کلیمہ مویم دخو اعمالم کون دخو معاملاتم در شریعت مطابق کون و دمام مطلوب رضای الہی دمام مطلوب دخول دا جنت تے اللہ دا اغی رضای الہی او دا دخول دا جنت لارا صراط مستقیم دے مطلوب صراط مستقیم شو مطلوب اصلی او مطلوب اولا بسار رضای الہی و جنت تے مطلوب ثانوی ذریعہ دا غیدہ ذریعہ صراط مستقیم شو اہدنا الصراط والمستقیم ایصال الی المطلوب اللہ دکھو دمخینا پہ ہدایت باندے ما دکھو مسلمانے دکھو اعمال کون اللہ ما مطلوب دا اور سوا تی رضای الہی دا دخول دا جنت تے داخو اولا بزاد مقصود دا شو لیکن دا غیلہ رسے شہدے صراط مستقیم اہدنا الصراط والمستقیم اللہ ما پدغنی غلارا مطلوب تا اور سوا دا لذی بھی مانا دا بلا مانا دا لغت کم صبر کوا اہدنا الصراط والمستقیم اللہ ما پدغنی غلارا چاہتا اور سوا مطلوب تا مطلوب حقیقی تا کہ رضا او کا ستا رضا دا یا دخول دا جنت تے چونکہ اگر خود دا تلی صراط مستقیم نا مراد واقع نا صراط مستقیم کو پیودے منتحی کی گی کرنا قانون دا دے چھے لارا مبدان غواری منتحا غواری لارا مبدان غواری لارا منتحا غواری نو صراط مستقیم نا شورو خو زمانہ و شورا نو منتحی پچھا رضی فرضائی الہی یا فدخول دا جنتا نکتا نمی مرسل مرادا تا اہدنا الصراط والمستقیم مانا سکون یو مانا دا کا چی اخای ممتا نیغلارا چی ما مطلوب تا ارسائی ایو مانا شوا اخای ماتا نیغلارا چی ما مطلوب تا ارسائی ایو مانا شوا خدا اولان دا ٹھیک دا اولان دا اولا ما نفسه دا ادا چه زر استقامت پدا هدایت بانده بوار دا چه کم گورا صراط مستقیم زده وی لگو نیوالاو چه تا خبر آسانشی لگو نیوالاو اتمی سپاره شپگم روکو اتمی سپاره شپگم روکو لگو نیوالاو جمزه دیجی تعالو و ان هذا صراط مستقیما جمزه دیجی بلکل اتمی سفاری شفاق مالوکو ماذا سر حوالی دیگر دن دیگر دیرانا خطاش Thank you.
153 بالکل آیا تو میں لکھ رہی 153 نمبر قرآن حکیم کے رب العالمین فرمائیں ورغبت اس کے قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم روستم قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم ورشمی نوشور اللہ تشرکو به شیئا توحید شو وبالوالدین احسانا ولا تقتلوا اولادكم من املاق دا مخلوق بعد رحم شو اکرام دا مسلم شو نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن فريس شو فواحش نتجنب شو ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق حقوق عباده عليك تلافي بنكي وذلكم وصواكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالذي هي أحسن حقوق عباده ماليه حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط إنصاف وعدل لا نكلف نفسا الا وسعها واذا قلتم فاعدلوا اقوالك انصاف شو درو غيبتنا منكراتنا تجنب شو قولياتنا ولو كان ذا قربا وبعهد الله اوفوا واعمالك عهد وعدل نصحة شو ذلكم وصواكم به لعلكم تذكرون عبادات مالي بدني فريض وجودي ثبوتي رولو ذكر ذلك سوي الله وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق منكم عن سبيله والصراط المستقيم انا ما بقول كلمه مقابل الصراط المنحني لا تتبعوا السبل غالوا تشك منحني لا لا تقول لا شيء لا تتبعوا السبل فيك منحني توشى ولا لي نير بدي لنا چار سري تدي رغلو سرك ملار توشى بدغوي ال خطا نشي صراط المستقيم بفاتي ولا تتبعوا السبل وتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون تاخذنا زكدا تهجو بيمالوكا تاخذنا زكدا تهجو بيمالي عملوكا استاما ناچكم د صراط المستقيم قران كليلا ما جو بيمانو قابسر موافقت نفري زمانا زمانا ایصال الی المطلوب کہ اللہ دغه امور اذا رسو اتم رکو کې ذکر شو اتم سی پارا کې دیتا مې اور سوا الریډی په دې خود لګیا ما موږ خود کوم عبادت بدنی خود کوم مالی خود کوم اخلاق خود ما برابر روان دي زه مسلمین نو دغه معنا خو ټیک ده چې موافقت خوري د خپل سیاق سره سره او قران کې د هدایت کم مفهوم دی هغه سره موافقت نخوری سنگا ما نخوری وایو اہدنا الصراط والمستقیم اللہ ما مطلوب تا ایصال کو کوا نو مطلوب خود ما آغا ندے خود ذرائع دا حصول دا مطلوب دی مطلوب خود ما آغا ندے کہنا رجی کم شیخ وا سمی غفت ایصال چاہتا مطلوب تا نو چی اللہ کم رستو تفصیل پا آتا مسی پارا کی ذکر کردے دی نو اخو مطلوب ندے سے چہرے ذرائع و وسائل دا مطلوب دی باقی خود یم مطلوب دا صراط مستقیم نا اللہ فرزاو پا جنت اللہ تاونا کا پسر آدھے ہوکا فزرائے ہو فاقی اسیم تحصیل اللہ حاصل بیارا دے نو کل جواب دویر درین اصل اما پر دویر دے استقامت کل مانا سجی جو استقامت اب اسی مانا ہوکا کلک کما دا مانا دا تاونا کلی گا دا اس کل مانا شوا اہدنا صراط والمستقیم یا اللہ کلک کمون لرا فنیغ لارا باندے یا اللہ کلک کا منگا من کلک کا استقامت شو من کلک کا چی ونخ بے اچھے کم صراط مستقیم
بیان تامات پا اتما سپارا کے اوپا او پنور کی کڑے دے پا دیکھو دروانے خوما پہ کلک کا چیتے ہو نخوے گا ما پہ کلک کا چیتو بولو تا لار نشم ما پہ کلک کا چیتو بولو تا لار نشم ما پہ کلک کا چی مرگا پوری پہ قائم پاتے شم دو بانے شوئے ما پہ کلک کا چیتو بولو تا لار نشم تو فیت راکا تتلو او بیم میں سوئے درتا شب سے چیتو پورا سے گم مقصد کر بے کلک میں کر بے دا مقصد شو اہدنا الصراط والمستقیم کلک میں کا کلک کا مندرا پنے غلارا واضح باندے واضح رکم لینا ہوئے اسلام پرون مبیلی دی پرون مبیلی دی جس صراط مستقیم نے کوسنا نے مراد ستی مراد دی منحج واضح شارعہ موٹروے مبیلی وا ایک پلا مانا دا موٹروے موے وہ منحج واضح مانے کرے دا صراط مستقیم او اہل لغت و غالب ملک لیلتی والا کسانا دا غٹ لارا دا غٹ لارا تی مراد دا او دکا ما قید واضحی و لگو کلک مندر پنیغ لارا واضح باندے صاحب من دا حموتا لدعا شو لیکن ما قولنیو نکتبلا بیلی دا اگر چی کم سلیم نبی مسلمان دیلی ویلی دورج درو دیلی دعاو اگر تو فیش اشکالی نیشتا اگر تحصیل دا حاصل نرازی اہدنا الصراط والمستقیم اللہ تاج اتم اسی پارا کے کم ذکر دا صراط مستقیم کرے دے غریبانے میں برابر کا غریبانے میں برابر کا اگر پر دا ٹھیک تھا اگر پر ٹھیک شوا او ول مفہوم پر مدے دار مدے تر تبیر دے اگر دا جے دا صراط مستقیم دا ہدایت نہ مراد حصول دا درجات اولا ہو دے مراتب پشتا کنا ان حساب بدلے کی خونی تجھے کمانتا مسیح کی لغینا خٹ خٹ مراتب شتا اوچھے توچھے مراتب شتا اہدنا الصراط والمستقیم اے شاولی اللہ لکی اشارت سیر تا اشارت سیر تا او عمل تا سیر او عمل تا و اغی سرائعو کے چی اغاس اسباب دا حصول دا مراتب عالیو دی یہ واد جنت تتلل نری یہ واد جنت تتلل یہ سلیح امتحان ہو گئی نظیر دیتا دخیم امتحان ہو گئی یہ سلیح مقصد دی کہ پاس شمتا دیتا کرنے دبل مقصد دی کہ کم از کم جہید خوشم کرنے دبل مقصد دی کہ نانا جہید جیتا کے پاس شمتا دبل مقصد سی ممتاز کے پاس شمتا دبل مقصد سی کہ مدرسہ ٹاپ کم دبل مقصد سی پوزیشن والا دبل مقصد سی پول وفاق ٹاپ کم تاری کے ندی نو کسری پا میاو سری مقبولم پاس شنو کارو شو مقبولم پاس شنو کار او شو لیکن مقبول نمخی درجہ تو تلگورا درجہ دا جہید دا درجہ دا جہید دین دا دا درجہ دا ممتاز دا درجہ دا مدرسی دا ٹاپ دا ولو دا درجہ دا پوزیشن دا درین بیادا دوین پوزیشن بیادا اول پوزیشن دا کارنگی جنت مراتب دی یواز دخول دا جنت نرے مو غوائی کہ خدا جنت دا داخل کا بردہ خیر دا خود جدی غم اخلاص شو دو دخل اخلاص شو مقربین سوئی اگلی نا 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 یواز جنت دخول نرے کم ترسید المقصود دے مانت معانی یوتا لکہ حضرت موسیٰ دا فرعون خرد سنو میں اشیاء اصوری رب ابن لی عندکا بیتا فی الجنہ عندکا لفظی رب ابن لی عندکا بیتا فی الجنہ اور صحابی جو ہوئی اسألوک القصر الابیدا عن یمین الفردوس تو ہے سم تقلص والے کرے اسألوک القصر الابیدا عن یمین فردوس کی طرف تا جے فردوس کی کم وائٹ ہاؤس دے قصر ابی اسبانا وائٹ ہاؤس وائٹ ہاؤس بانا اور کنداری تعریف جے مانا سوال کرے اسے اللہ مانا ہوئی جے جنت کی اوچھو دے نا سوال دار جاہ پل انداز دے جنت کی ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون کے سوال کئی چی جنہ سوال ملاوی گی کنہ ملاوی گی جو نے بات خارخ کہی جو میرا سوال کو میں نے بجنت کے دخیش کو دینا سوال کر دینا سوال نشتا نہ بگی دبل نشتا
نقول صلى الله عليه وسلم شوى الشاوري ولا رحمة الله عليه اهدنا الصراط والمستقيم ممتع هدايتك ده صراط مستقيم سمعنا اهدنا زمن سيرك الله زمن سيرك الله فأغي زرايع أصبابك چه غد حصول ده مراتب علاو ده جنت دي اهدنا الصراط والمستقيم لا رخو جنت تتلی دا خدا نا چه جنت تا داخل شم گاڑی نا پس شما چه گاڑی جنت کی روانی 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 اقرا ورتل تاسی دیکھا نا رتل اقرا ورتل اب سنگا دے لکا ورقا خیر کما کنتا ترتل فی الدنیا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها دار منازل دی پجنت کی اور حدیث کی ثابت دی قرآن کی ثابت دی درجات اولا دی جنت نسو مالے شوی ایک دینا صراط والمستقیم یوما نا خدا شوا کہ اللہ ایصال مطلوب تاو کا ہدایت تو کم تدنی غلال کی مطلوب تا ایصال دے فلا مانا چی ماو کلا کم آئے وشوا خلق کم لرا پنے غلار واضح باقی در اثر اولی کا مانا کدی لیکن دا دوے مولی کا درے مانا ظاہر دا کہ منتصرات مستقیم ہو خایا دا اسباب و ذرائع تا دخول دنیا دراتا ہو خایا درکہ زیم کم مبتدی ہے کہ جلو ایمان کے داخل شو سنو رمہ مانا میں سور کلا شب سے اہدنا الصراط والمستقیم یا اللہ مرتا ہدایتو کا دا اغی ذرائع و اسبابو چے غد حصول دا مراتب و غلاو دا جنت ذرائع دی تا مانا شو صراط مستقیم اس گورا جانا زبرتا حاصل بے دا سے بکم حاصل بے سے چی چاہتا ہدایت نیشے بے دا یویر ودی مسلمان اغلا اراعت شو ٹھیک دا چی چاہتا سوپا ہدایت تی عام مومنین اغیلا استقامت شو چی کم مقربین دی اغیلا حصول دا درجات علاو شو سو خبر شوی دری یا ساتا چی کم پا ہدایت نلی اغیلا سشو اراعت الطریق چکم پہ ہدایت دی عامو منین منگو تاسو اقیل سششو استقامتا او چکم مقربین دی اقیل پار سششو شب سے اقیل پار حصول دا درجات علاو شو بلن مراتب والذی جاہدو فینا لنہدینہم سبولنا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اقیل تمہم گتا قصرات مستقیم ورکونو درجات علاو حاصلے کی خلاص ہے جو خبرہ یو خبرہ بلہ وارا صراط مستقیم والے خاص شبہ دعا کے صورت فاتحہ دکھول قرآن خلاصہ دا والے صراط مستقیم خاص شبہ والے دے والے انہوں نے اللہم وفقنا لدخول الجنہ اہدنا صراط المستقیم بلے بس بھی رہی وفقنا لدخول الجنة بلا دعاء بلا دعاء بلا دعاء هذا سورة جنة ولا صدى مزامير ده قرآن ده أو أهم سورة ده أغيك دعاء ولي ورشوة ولي ورشوة ده إنسان ولا ما تقول ده إنسان ده عبادة مقاصد دولي قرآن دوار مقاصد توسو چکا یو مقصد دخول دا جنت دے یو مقصد نجات تنا دخول دا جنت اور نجات تنا دوارا تعمیر اکول چی یو مقصد دخول دا جنت او بل سجی دے نجات تنا لیکن دویم مقصد سجی دے حصول دا رضائی لگی کم یو اعلا مقصد دے حصول دا رضائی لگی دیو جنا کم یو بزرگ دے یو نمیر شو وی کزا اللہ دا قیامت برز باندے ادر علماء او مانا اللہ پاک دا اختیار دا کی چیچے جنت دخول دے خواہتے کہ دو رکات مون دے خواہتے نظر پر دو رکات و مون دے جنت و حصول ترجیح رکھتے سو بھی یہ رہے یہ رہے پس خیر زبت دو رکات و مون دے پر دخول دے جنت باندے سوال کی گئی چی موز خودی لکی سر جنت پر داخل چی احسا ہوئی اوی پر جنت سے خوش آلے گا پر دو رکھا تو موز سے خوش آلے گا
دور ختم اللہ شاہ یو یو چیز منا پتہ لگے نو دو مقصد شو دما دخول دے جنت نجات من النار او مقصد اعلا کم یو شو رضا نو صراط مستقیم اقا لا رضا جدا بے اللہ تعالی سے جنت پر دوا چاہ اللہ رضی شو ارسل دوا اللہ رضی شو جنت کم سی نار نمو بچے سبت دا سوچو نکرو چی خدایا دا قبر عذاب غینا بچکا نزعی تکلیف نہ بچکا او وی قیامت پر پاسے بل بیر تکلیف او دا قیامت در وقت تکلیفات جدا عمل نامی وقتی جدا تکلیف وزن کی جدا تکلیف پل کی تیرے نو کی جدا تکلیف تو کنے شیخ کم کم بیان ہو بس سرات مستقیم چی اللہ پاک پیدا رسل و پاک در رسل دو لارا اگر کہتے ہیں کہ سوک اللہ کا نتیش اللہ کا رسل وصول رب العالمین کا نو دیکھیں وصول رب العالمین دارے دا مقصد اعلا لے دا مقصد اعلا لے خلاص شو خبره بل پرون خبره دې رسول الله دې دعا لپاره وسیله څه شي دې عبادت یاد دې دعا لپاره وسیله څه شي دې عبادت ته مخکې نه شو اياك نعبد مخکې نه شو دعا لپاره اهم وسیله عبادت ته مخکې نه شو اوس برا شو دې صراط الذين انعمت عليهم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین صراط والذین انعمت علیہم دا اغیر صراط نبدل دیس اہدنا الصراط والمستقیم دا بلی وی صراط والذین انعمت علیہم دیکھ اشارت تے دا مثال در کم توضیح کی تاتو پیش ہے دا سکول کی دا سینس استاذ دے ما شمانو تا دے سکول لسن دو لسن جماعت والا تلاول طریقہ و خیق پا کتاب کے جا اکسیجن بدا سے جوڑی نو بے بول دیو حال کا لے بڑھ رہے والا حالی سینس خام سینس روح حال تے بول دیو آگا بیو میو و تراوالی اور چل و تخیق پا دے طریقہ و دے اکسیجن جوڑی یا بل مثال بدر کم خاری سے اللہول سلیتا پا کتاب کے اوخری کی دا علیف کا مخرج جو دا بادا مخرج جو دا نمدار جو دا ہاں دا غی نفس و طبیعت تلفز جلو کی عملی عملی کا ورد دک کرنگی دا مر دینم دے دینم دے مقدر رب العالمین قرآن و خواب او دا دی قرآن عملی نمونم نمت اللہ خون لینا سوک دے نبی علیہ السلام وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ دا ضروری بھی کہ دا عملی شے موجود نشت کرا کہ یو سڑی جمال القرآن جلدلی وغیرہ کن کتابوں نہ ہوئی خود تلفز نہیں کرے عملیت پا قرآت نہیں کردے نہ قادی نہ جوڑے تو ذہن کے بات چاہتا کتاب کے بھئی اوشے ذکر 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 کچھ استاد حد تک ہوتے رہنے او عملی کار دی نہیں کرے نفتان اسے ذہن نہیں سے جوڑے دا قانون دی دا ذہن یوا دی کتاب اس دا قول باندے کار نکی گی تا سوچ عملیت ہو نشی یہ اس سلیت چاہتا تھا کہ انکار اچھا خید اللہ مثال در کو انکاری دا سے بدیوال وحی دا سے بخط طبیب کتاب یہ تکل پڑھو وعشیہ والا غاری دن رہے جو ہے گمرو سال او کرنے وقت تلاس کے نا او کشے لاس کے نا دیوال تہتے سے جو اشتے والے کونہ جوڑو کسی بل بمدتا ہوئے در ریورے کتاب یہ تخلاص کر اول نا خیر اپنے وہ گاری دن رہے کے نو لے در ریور دے نا کل بر ریور جوڑے گی کہ عملی تربیت ہوشی اللہ اہدنا الصراط المستقیم کے ممتا دسورات والذین انعمت علیہم کے دسورات مستقیم پرکٹیکل عملی نمونی رات سائی اگر سے بھی بھولے کنا مسئلہ کیا کنا یہ او خود آشو صراط والذین انعمت علیہم نور فیدیم پکشتا خدا صدا پارا بھی صراط والذین انعمت علیہم دیکھ اشارہ دا صراط مستقیم عملی نمونو تا صراط مستقیم عملی نمونو تا یو فیدہ دیکھ فیدہ صراط دیکھ دلالت دی پا الذین انعمت علیہم کے دیکھ دلالت دی چھتو آقچ صراط مستقیم چھپاتا مسیح پارا کے دیکھر تو تو آت نباری دالہ صراط مستقیم توعات نباری تلا ذرائع دا حصول دا جنت ذرائع دا رضا الہی دا نحاصلی کی مگر و اتباع دا شخصیات و باندے دا
دا نہ حاصلی گی مگر پا اتباع دا چا یواز پا کتاب در نگوڑا نہ جوڑی گی گوارے صرف کتاب او گورے و کتاب ہوئے نہ جوڑی گی پاگی من نگوڑا ترسو چی اتباع دا شخصیاتو دی نہیں کرے اللہ دیت اشارہ ورکی اتباع دا رسول اللہ اور پسی اتباع دا چا دا ومن یتبع اللہ والرسول فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ اشارت بین دیتا شو یو خو عملی تصیرات مستقیم نمونا در دخی دیم ست اشارت شو چه تانا کامل سری صیرات مستقیم وانا متبع نشی جوڑے دی مگر کلب جوڑے دی چه اتباع دا چاہو کے شخصیات لو کے اتباع چاو کے انبیاء ہو کے اتباع چاو کے دا صدیقین ہو کے اتباع ہو کے دا ائمہ و مجتہدین ہو اتباع ہو کے دا رجال ہو ترسو تا دا رجال ہو اتباع نہیں کرے خوئے کی بات خوئے کی بربا دے تاکہ اتباع ہو کے قرآن اشارہ نہیں رکھ پارا ورکے آو درے میں اشارہ ستا دا دیرہ ناشنا نکتا اغدا چھے صراط مستقیم نشے حاصل لے دیتا تھا تر سوچے دا اللہ انعام در بنے نشے دے حصول دا صراط مستقیم ممکن نہ دے مگر فسبان ممکن دے دا اللہ انعام انعامت علیہم اشارت شوا اگر رجال چھے کم رجال بدل دا صراط مستقیم والانا کم بدل دے صراط تک محلق کی داری نہ بدل دے اگر سوکتے لگا منعام علیہم دے ترسو چھتا مائن دا اللہ انعام نیشے وے نتصرات مستقیم مائن قدم نشیخ ہو دلے دا بلا شو او دریمہ سلورم خبر سدا سلورم خبر سدا اشارت دے دے چھتا مستقیم سا موہوم فردی خیالی شہن دے صراط مستقیم سے موہوم فرضی خیالی شے ندے صراط مستقیم سے موہوم فرضی خیالی شے ندے دائیو محقق شے دے دیر دا خودے بندگان پیر والشی ویدیو مقصد ترسی دلی دی بارے وقتی دسری پزید کی موہوم خیالات او دارے سوالات رہی دینا رضی رضی دارے رضی لکہ دا شیخ چیلی بابا پزید ہن کرا دلی شیخ جیلی بابا پا ذہن کی کرا دے یا زمان استاد پا ذہن کی کرا دے یا خدا ایتی نشمیل دش محصار راندر او دا قرآن لا تقدر پا دا خوب کرا یاد کرے او جی فاقصار پا سیگا ما نو جی اول نمبر شیخ الحدیث و شیخ القرآن ایم خدا ایتی خوب کولی شکر بابا پا جمعات کی چیخی والی گورا موہوم خیالات خدا یا جبریل را پیخ کی چی مجرد دور سی خدا ہے جبریل دا پیخ کے جمع جنت دا وزی طالبان ویلہ کارے ہوئیس تو یہاں طالب وہ تدشبی پڑے راویتان کرنے یہ کڑے پکے بات چھوڑا بابا سوکے جبریل ایمہ رالی اور علم خواہ بل دا مرے تدی پڑے واجہ وچی جنت تدی ورسو بابا لے مرے پڑے تواجہ بابا ویلی بل دوا قبول اشد تی پڑے واجہ و طالبان کم شیطانانی کاسو نکل ناکشیر پہ کڑے بارا داتا چیرا کبابے پدا میانس کے ویدار کبابا اللہ دی پہ پوڑ گئے ہو جا خدا اللہ ہمارے دا بندہ ہوں پہ طالب پیش کیوں سمری کے ناک پڑے ہو دا طالب بابا منڈی کڑے کھوڑتا منڈی ہوئی پڑے ہو پسی رات کیشی خلی توی دروازہ بند کا جبریل راگلے دی خلق اسمان تا خیر کے دا موہوم خیالات دیتا کم خیالات بھئی موہوم فرضی خیالات رسے میں دے قرآن اشارہ رسے تھا صراط مستقیم سے موہوم فردی خیالی سے زندے عملی طور دیر خلق پریلار روان شہدی فلاح او مقصد ترسے ہی لے دی یہاں انبیاء شہداء صدیقین او صالحین دی سو اشارہ شوی جنا ویسو سلو کم کم یاو دا اغی خلقو جب سرات مستقیم دی عملی نمونہ لتخی یعنی دا سرات مستقیم عملی نمونہ خیدہ سوایا یاو دا سرات مستقیم عملی نمونہ خید دا قیرات عمل دربان دکھئی چی قاری دا نجور چی دا ریلنگ دربان دکھئی پھر ریور دا نجور چی یاو عملی نمونہ لتخی
اشارت کئی دیتا جیسے امراض مستقیم یہ واضح پر کتاب نہ حاصلی کی طرف ہو چاہے اعتماد شخصیاتوں نے نہیں کرے پتا خلا سچوا دریم سے شو دریم صراط مستقیم بغیر اللہ کا انعام نہ حاصلے گی سنورم سے خبر شوا یہ صراط مستقیم سے موہوم فردی خیالی شئے نہ دے دیر خلق پدی گاڑی سوال شوی دی فردی شئے نہ دے پدی سوالات ور سوال شوی دی او فلاح او کامیابی ترسید نہیں دی مخی دوس سوال دا دے یہ خارجی سوال دا دے کی دیکھ رازی انعام پا علیہم انعام پچاہت شوی دی قرآن کے بلے کہ من یطع اللہ والرسول فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین کہ دا انعام کو قدر خلق دے نو سوال دا دے کہ دلتا خوفو انعام کافر ہوں گا کافران اللہ دے رہے ہیں کافران اللہ خدر عزم مورکے خوری شکل مورکے اقل مورکے پیسے مورکے در دنیا خوری جنہ مورکے اگر کہ خو انعام اخروی نلی دکر شوی کنا مطلقے انعام تعالیہم ویلے شوی نو انعام خو دا آیت نمالومی گی زمان مختو نمالومی گی کہ دا انعام مختص تی پنا غری جالو پورے دا انعام مختص تی پر مومینینو پورے کاملینو پورے شہادہ پورے حالانکہ مجھے پر دنیا کی منو نو انعام خو پر کافر دا اللہ رکھنا شہر جواب ہے لیر واضح حدیث وار کم دورے زدہ نعمتنا او دا انعام نکم انعام اخلم کامل کم اخلم کامل انعام کامل انعام حقیقی انعام کامل انعام سچیر ایمانی صدا اپا ایمان والا کی گی پا کافر نکی گی حقیقی انعام اغیطا ہوئی چی فلاح دائیمی نصیب چی حقیقی انعام صدا ہوئی کسی نصیب چی فلاح دائیمی امون تا نصیب دا کافر تا نصیب اپا صرف دنیا کی دا آخرت کی نشتا دا یا وزرت اخبر بیر کو دا خشاری این اپنی زمان بیر کو دا انعام نمرات کم انعام شو دا انعام نا اغا انعام دے جا حقیقی انعام دے اپا مومن کی انعام حقیقی سے دوئی جی فلاح دائیمی ربان مرتب شی کافر کا فلاح دائیمی نا دا مرتب دا دنیا سے مختصر رحم دے دندگی ما والا جواب ہو انعام الى ممکم غور و مومنین کم دے دا حقیقی دے او پا کافر تے کم انعام دے ازاہری دے زیتا لے مثال در کم خبر آسائی شی ذکور تا وحا ورم او پا بچو خورم پا خدا خورم دا حقیقی نما مقصد داری که دما داری پیسو داری جیب دا نعمت دا دما دی بچو دا حقیقت دا رسی دویم قسم مثال دا ما وخر آوازشتا او ما دا وخر مگی دا پا پنجرہ کے کیخاو دا دام پا مگی انعام دے او اگر مگی دا چی پنجرہ کے دم کن آغی سر دا بچی دا بین ریل خواری کو بچو تلا پیان میں مجھے بولی کم واچا بے مسالہ کم استعمال کے اسراف ما کیا ہوئے لگا گوا خو خورے دال مال اخرے دال اخرے لگا گوا خو خورے او مگی تا چیئے چھو بڑو کی وہ درسو اوگا پکی واچو او پیازم واچو جسو خوشبوین چی او پا پجر کے وقت کی سیری خوشبوین کم کلا مگی تا سورو نام بڑتا سیر دوالو کی فرق دیکھنے دے اگر کی دانے پتے گوری اسراف ما کیا ہوئے خاصی تشن وہاں کی بیا مگی ننی چی اگر کی دانے میں کہ خواری مکہ میں اسے ویدان دکے بیا مکہ نہ رضی برتا بچو لو رمم وخا مگی لم وخا اکدم بچو والا کی در سوے ما گزارا کروے مگی والا کی سب کو ما گزارا نا خم دیدارا آلا خشتگے بچو والا سب پارا دا آئین شاب اسے کہ ردی سے حق بے خشی دیکھ خوشار رشی جن دے خدیر شی مگی والا سب پارا گرف کیا رو مرگراشی سوری نرو دی بھی نعمت خدا ہوندی میں لو شیو در نا پنجری دور شی او چاہر بوئی کیوں لگی نور بچو تا موئی در شاب ہے تکرش ہے زبردست نعمت دے رازے غٹ جس پری ہوتے دے غٹ جنازی تدا خونان غٹ جس پری در حدیث پل کوڑ ورڈ دی کوڑ ورڈ دیو بسر کافر بچی ملو دی او کوڑ ورڈ ہو کے ملو دی اگر دے نا ہوئی بس جنگی دلے حالتا ہوئی فلین فور سکس لین کرے حالتا ہوئی اللہ کا اعلان کو میں وہاں سے ہمارا مانگر پوری مڑ دے مانگر پوری مڑ دا مانا چھے یو روپے ساتھ پکے نیستا غریب دے
او موٹر جنگی دنی دی جدا رشتہ، بس جنگی دنی دی شیرے دنی، جس پریم دنی دی سبحان اللہ ماشاء سبحان اللہ ماشاء دار دی کون ورد نور آخر سی ورد او بیا چی دار سی اس خان پکی دی او خو دلی خونان وقتن دل او خیرے توی دی خودے تو دخت آورا سا اسی اکارو جو گئی ایو کہ دا خدای میں کو باسا اوڑی کے ملکے دا دا چاوی کے پوڑی کے ملکے گا حاصل مسئلے دا چی مگا ورطا پل بچی ٹھول رو پر را پائی او چی مگا پجری تا ندو دیس آلتا با دا سو نرقص کئی گڑی کے ورطا دا دا پیدا چلی او بار ماشیب سے رکھنڈا دا او یو خراب خراب لگو خرا خیر دیا سی حق یا دیو خطرناک دیلے کنی اترا مجھے اگر لگ معمولی کن دیو کری او کل معمولی پخورا سی کنی ما شن دیو نولا کن دیسا بروڑی چی بس پنجرم چی تکی کل او بوکی منشلی کلی را دیو کن دیسا دوارو نعمتو نو کی فرق شو کنی شو دا چی کم بچی بلا نعمت دی کمیو نعمت دی حقیقی مگی بلا کمیو دی ظاہری دا دیر الدنیا سبن المؤمن او جنت القابل دا خمس بود مسید دی قرآن حکیم کے رب العالمین فرمائیں اِلَّا مُتْرَفِيهَا آیَتْنَا مَخِيَرْشُ فَفَسَقُوا فِيهَا جی اِذَا عَرَدْنَا اِذَا عَرَدْنَا أَنُّهُ لِكَ قَرِيَةً لما کی والا خر لگے گی اذا اردنا ان نهلك قريه امرنا مترفيها ففسقوا فيها طغيان فاغر ابو کی کیگی کی خیر لامبو پکم ابو کی والی کیگی چی خیر دیری گی لامبو پکم ابو کی والی کیگی چی خیر یخی بھی مدی داری اگر حوض چی ابو یخی بھی او خیر دیری بھی اگر کی خلق خوشتی کئی او لامبو پکے ہوئی وفسقو فیہا مال نیر دے او بڑی ری دی او بھائی اخی دی تا مرتا گرمی شے میرا تن دے پہ ماتشوا او امرنا مترفیہا امرنا پا مانا دا امر ندے اگا مانے انتا امرنا مترفیہا مانا بدل تکو ما اللہ بلتا عشی مزین کی دیتا برنا کورو کور دے شوق سر ور پوری باسی وردہ پکے وفسقو فیہا وحق علیہ القول پر پسی سکھنے دی فدمرنا تدمیرا نو اگا امرنا مترفی ففسقو فیہا اب اگر نعم نہ نکی گی اگر نعم دی قصد پارا دی فدمرنا علیہ القول فدمرنا ہوں فحق علیہ القول فدمرنا ہوں تدمیرا نو سوال ختم شو ہاں سنگے شو دلتا چھے کم نعمت پا مسلمان دے کمیوں نعمت شو حقیقی کافر بادے چھے کم دے اکمیوں دے ظاہری دا نعمت زمان سبب دا فلاح دے اگر نعمت دا کافرانو سبب دا اخذ او دا حلق دے دورنے دے فلاح شو اہدنا الصراط والمستقیم کلک کمم لنا فنیغا لارا واضح مان دے صراط والذین انعمت علیہم لارا دہر کسانو انعمت علیہم چتا حقیقی احسان ورمان دے کڑے دے حلق جواب شو کنا لارا دہر کسانو انعمت علیہم چتا حقیقی احسان ورمان دے کڑے دے اے ظاہرینہ تا حقیقی احسان مرمان نکڑے دی غیر المغضوب علیہم غضب کڑیشے بھی ندی غضب کڑیشے بھی ندی ولدوالین او نبیلاری دی غضب کڑیشے بھی ندی او نبیلاری دی اس راشا یہ اصول ضروری خبری دی دیتا الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ بَيَانْ قُرَانْ بَقْبَلَا کردی او دا غیر المغضوب او دا ولدوالین بیان رسول اللہ عنہ حرک کردی ما پرون در قوی چی یاو دا قرآن شرح پا قرآن کی گی دا سرات مستقیم اگم پا قرآن شوا او دا منعم علیہ اگم پا قرآن باند شوا او دا مغضوب او دا ولدوالین بیان رسول اللہ عنہ حرک کردی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہم دا دے آیت پا تشریح کے رسول اللہ عنہ حرک فرمائی چی مغضوب علیہم یہود دی او دوالین سوک دی
عیسیٰ آیا رسول اللہ مبارک تشریف مغضوب علیہ یہودی اور دوالی صوبی عیسیٰ آیا اور قرآن کھولی رسول اللہ مبارک کھولی اور قرآن کھولی قرآن کر دے گی من لعنہ اللہ وغضب علیہم جب حق نازل دے ہو ٹھیک میں وہ ایک غلط بھی ہوئی من لعنہ اللہ وغضب علیہم دادا یہود بحق کے دے بل لے را دی فباؤ بغضب علی غضب فباؤ بغضب علی غضب نظر پہ حق اليہود او بل لے کے را دی وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ وَلَا تَتَّبِعُوا أَهْوَاءَ قَوْمٍ قَدْ ضَلُّوا مِنْ قَبْلُ وَأَضَلُّوا كَثِيرًا قَدْ ضَلُّوا مِنْ قَبْلُ وَأَضَلُّوا كَثِيرًا رب حق دنا سوارا وكنا نازل حق جا کے نازل دی دنا سوارا وكي وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ وَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ حق دنا سوارا وكي نو قرآن سرم تفسیر کوشو کہ دوالی نصور مراد دی قرآن حالتا خبیان آر سوالو دے یہود ذکر نشتا لیکن عبداللہ بن مسعود و عبداللہ بن عباس فرمائی عبداللہ بن مسعود و عبداللہ بن عباس فرمائی چی ماد رسول اللہ مبارک نبو رید چی دلدی مغضوب علیہم نا مراد یہودیات دی اور دوالی نو مراد عیسائیات دی نصورا اور اگر چکم آئیت دونوں مالت استشحاد کے ذکر کر دا ہم نازل دی پا حق دا یہودو کے اور دا نو نازل دی پا حق دا نسوارو مولانا صرف یہ مبحث بتا دو تا دی پا اصول کے ذکر کو پا مبادیو کے اسباب النزول مولانا نے ذکر کر دی اسباب النزول بزا ذکر کو خانہ مبحث بات دی چکم آئیت دا چاپا حق کے نازل دے آیا غبور مختص دیو کنے لے اور اعتبار دا خصوص دا مورد لدے او دا عموم دا مفہوم لدے دا مبحث پاتے دے دا اصول کرا روانے انشاءاللہ لدے ناسخ منسوخ والا مبحث پاتے دے اصول کرا روانے طبقات دا مفسرین مبحث پاتے دے اصول کرا روانے او دا بعد تفاسیر چیرا مردود دی علماء بیرد کردے دے بعض مقبول دی بعض مطلوب دی اگر در تخیم انشاءاللہ در مبحث را روانے سبر دوا نو قرآن حکیم بیان کو کم آیات و سرہ مغی کے خود نسوارا ہو دا یہود ذکر نشتا خوشان نزول و اسباب دا نزول اسی چیدے دا عبداللہ بن عباس اور دا عبداللہ بن مسعود دا روایت دے کہ رسول اللہ مبارک فرمائی کہ مغضوب علیہم نے یہود مراد دی اور دوالی نمرہ سوکتے نسوارا فا اس زہر کی دا خبر آوا چوا دیکھیں اسو ضروری خبریں یو خدا کہ غیر المغضوب علیہم والدوالین ترکیب کی سوا آگے چھے ترکیب کی سے یا صفت دا اللذین لی انعمت علیہم یا لگینا بدل صفت ایک ہوا اللذین انعمت علیہم بدل دے او یا سے چھے دے صفت بعض علماء دا سے بھی الذين او خلو حافظ ابن كثير وي اغا ما نادر تكون في عوامو كما شورا دا نلار دا اغا كسانو عوام دا سوي كد نلار دا اغا كسانو چيري باند غذر شوي دي نلار دا اغا كسانو اغا ما نادر محقيكم دا بل رستكم نلار دا اغا كسانو يقوم راهان دي دار دا لاول محقيكم دا دا بل رستك دا غير سبتي ولا رستك غير ودل تفمانا دا إلا سرشو حافظ ابن كثير وي تعلوم بے لگا پیدا ہوا غیر او دلتا پمانا دا چا سرشو دا اللہ سرشو غیر او دا پمانا دا اللہ مصاملی مضاف پا کی محضوف دے غیر او پمانا دا اللہ سرشو مضاف پا کی محضوف دے او اے حضر دا مضاف او مضافی دے دا غیر قائم مقام کر دے دے یا حضر دا موصوف او صفت دا غیر قائم مقام کر دے دے دا خوب پا عباراتو دا عربو کی دیر تثیر الاستعمال شئے دے مضاف حضر شو مضاف لے لہر قائم مقام کر دے تینگا بشی اے غیر صراط المغضوب علیہم غیر پاند اللہ شو صراط والذین انعمت علیہم
الا صراط المغضوب علیہم، الا صراط مضاف مقدر شو، الا صراط المغضوب علیہم والضالین، لا داغی لپارا تاکید شو، الا صراط المغضوب علیہم وصراط الضالین وصراط الضالین. تمام اشوا لا داغی کسانو کتا اور باندې احسان کړی دی، الا مگر مخایا، الا مگر مخایا صراط المغضوب علیہم مخایا نلار دا اغی کسانو اذا ممکن وایو کنا اغشو ولی الیف لام پا اسم مفعول داخل دی او تی الیف لام پا اسم مفعول اسم فاعل داخل دی وانا جا سرئی اللذی سرئی اللذی وایا علیہم پیت قرینا لا سنگا بشی الا صراط والذین غضب علیہم، الا مگر مخایا صراط والذین غضب علیہم مخایا لار دا اغی کسانو جسا غلب پی واقع شوی دی او نا صراط والدوالین لاب دا چا دا گمراحانو لاب دا بخواہ مانا دا حافظ ابن کسیر رولا لیلا اولا ندا اولا ندا جی اولا ولی ندا بنا بر قیدہ دا نحوی چھے کم دے کی مضاف حضب شی او مضافیلے لا دا قائم مقام شی نو مضافیلے اعراب دا چا نیسی دا مضاف انت مضافیلے پکبر اعراب پاتے الا صراط والمغضوب علیہم، الا صراط و اغا منصوب اولی مجرور دے ویگی پا خبرہ اولی مجرور آگے نو دی جی قائم و قام دا مضافی تاثر جی مکمل ساکت دے احتمال نشتر دے جنی دے کرتا پا کلام دے نو ولی اتق اعراب دا مضاف نا دے ملو شوی بلتا اگر جی یو قید شازہ کی دامشتا یو قید شازہ کی دامشتا چیکہ مضافی حضر پر مضافی لے باپا پر اعراب باندے پا دی بھی وقید لی دا الى صفت الى الذین اعامت علیہم نسوال لیتا والدی کس اسوال چلی چی غیرو اگا لفظ دے فدی معرفی تام مضاف کی دی معرفہ کی گنا او الذين انعمت عليهم موصول معرفه لا نو موصوف صفت کے مطابقت شرط پر تعریف کے مطابقت رہا تعریف ہوتا ہے الذين انعمت عليهم موصول صلاح معرفه لی او غیرو کا اضافت رامش معرفه تا تو دے معین کی گنا مثال در کو غیر و زید جا انی سبب ہوئے ملکہ غیر و زید معین دے غیر و زید تمہیں دیم دے دیم دے دیم دے غیر المدرسة النعمانية نوری دنیا پر مدرسة اطلاق کیے گئی نو غیرو کے اضافت امشی معرفتا مبہم دے دا غیرو اضافت معرفتا امشی بیاس دے مبہم نو سنگل الَّذِينَ اَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ دا معرفے سے فتواقع ہے نبال اعتراض دے لیو جواب دا شارحینو کم بلد اخبر شارحینو کو دا لکے لگی چھے تکتا چھے غیرو کے ابہام شتا وَالَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ دَا مَعْرِفَدَا وَدَا مُوصُول سِلَمْ وَرِ اَغَمْ مَعْرِفَدَا جِسَنَا سِبْحَانْ بَكِي تَعَيُّنِ شَخْصِ بَكِي نِشْتَ لَكَ زَيْدُ عَمَا بَشَعَدْتَي موصول موصول سِلَلِ تِقْ لَكِ مَعْرِفَدَا وَمَوصُول سِلَمْ اَغَمْ مَعْرِفَدَا جِبَارِكِ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهُمْ وَمَعْرِفَةَ لَخُوِ بَحَمْ بَكِشْتَا موصول سلا معرفتا بشکا تو کم معرفتا جی بحام بکشتا نو پا غیرو اضافت معرفتا کشو نو دا قانون دی جی مضاف معرفتا کسر دا مضافرین تعریف کبھی مضاف معرفتا کسر دا مضافرین جا کبھی دا تعریف نو اغیقیم تعریف دیکیم دی اغیقیم بحام دیکیم بحام بکشتا موصول سے لم عارفہ دخو اغم عارفن لیکن تعین شخصی دبارہ بھی ابحام پکے پاتے دے غیر المغضوب غیروں اضافت معارفی تشبہ دے اور مضاف معارفی تکسر قید جا دا مضافر ہے نا تعریف غیر میں ابحام دے کے ابحام اے جواب دا سے ندے مزیدار جواب دا تاؤں دا غیروں مضافر ہے تو قسم دے شارحین انہ دے بھی لیکن نحو کشتا نحوی خبر دا تکو مفسرین انہوں نے بھی لکھو نحو کشتا دا غیرو مدافرین و قسم دے یو اغتی لہو زد واحد یو اغتی لہو اصداد
انا خوږي ویلي دا غیر مضاف الیه په قسمه دی هغه چې له ضد واحد بل هغه چې علی په نسبی الله نو دا اعتراض په هغه واقع کیږي چې مضاف الیه په ازداد وی مضاف الیه په نسبی اخطا او معین کیږي نه غیر زید مضاف الیه زید دی دا یو زید نه دی شی دی دا نشته او چې کوم دی کی مضاف الیه لپاره ضد واحد یې معین شو لکه غیر النور غیر النور نور د پارا ضد یو دی کډیر دی یا اوس شه دی ظلمت اق معین ولا شه مضاف الیه د پارا ضد واحد وی نو بیا غیر د تعین د پارا راځي د مضاف الیه د پارا ازداد کثیره وی تعین پکې نه دلته کې مغضوب علیهم او دوالی د پارا یو ضد دی مضاف الیه کې مغضوب علیهم دی او دوالی د هر پارا سوب دی یو ضد دی چې مؤمنین دی رسول الله باندې تشریح ماته کړی دا هغه رسول دی لکه هغه خلق چې په غضب نه دی شوی هغه خلق یې گمراه نه دي څوک دي مؤمنین نو څوک کې صاحب ته دا چې کوم کسان باندې غضب نه دی شوی او دوال دی نه رسول دی مؤمنین نو مدافعین په لاره دې واحد دي نو متعین شو او جواب باندې پوښ شو خلاص شو خبره نو معنا رسول یې حکم صراط الذين انعمت عليهم لا ظهر قصانو تا حقیقی احسان اور باندھے کڑے لے پورا مخاطب اللہ سر کو انعام دیا علیہم کے مانا حقیقی مانا میں دا رسول جوابوں کو غیر المغضوب علیہم سے پتے کر روا چھے ندی غضب کلیشے وے ندی غضب کلیشے وے غضب پہ ندی واق کلیشے وے للار اغمانا پہ روا ندی غضب کلیشے وے ولد دوالی او ندی بیلارے یہ پتے کیا ہے ولا رب دي اي ما كثير شو ولا تقبل علينا دي بني غلا دي اي ترى در معات كلا شكريا راج جدا سے معات کو منو زما بخير لسی کی بکلا لسی کی بکلا بس کہ ہاں بس بس ایو ما تو دو دو دے شروع دل لگے تکرار نہیں دیکھ رہے ولن ننن کم کرے ثواب ممکن نہ تکرار نہیں رو گاڑی روان شي کنا گاڑی نکلا سالا کھلا دے دی کہ دگی مور کے یو اگر چلے بان ٹر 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 میں کونا تو نکلا موٹر میں تو برابر اس میں سے چل گئی ہم جا 120 اور 130 سپیڈ کی بڑی نمم باس مباحث بنا پڑی جو انشاءاللہ تکرار ختم ہو نبی ابا 120 130 کی بڑی او یو یو لکه می اوسو کراغلی د مفاصل باندې مرګو اتفاق نه کړو سو دار اغلی کی پینزل لسو سی بارو نبا سور ماندی جاز بند یو منڈا ہوا چر تر جمع وہ باری من کرو دگر آمین تر مارد اشتا سرات واللین انعق علیہم غیر المغضوب علیہم والدوالین خواہ اس بلک مخی لارش اغدا سرات واللین انعمت علیہم سیغہ دا معروف سر ذکر شو الذين انعمت عليهم سيغيد جاء سر ذكر شو معروف سر او المغضوب سيغيد مجهول سر ذكر شو ذا ولي الذين انعمت عليهم الذين انعم عليهم ونعمل شو بعد مغضوب دينو انت سو بكارو صراط الذين انعم عليهم غير المغضوب عليهم مجهول شو يعني انت انعمت وغلت شو غير الذين غیر الذين غضبت عليهم ولی بل دیکھے غضب نہیں تھا انت راقش تیر شکر نماز توحید صراط والذین انعم علیہم فکارو مردو سر مناسبت یا صراط والذین انعم تو مدل تسر فکارو غیر الذین غضب غضب مجهول سر حضرت دیکھئے وہ نقطہ اغدا کہ سو پتا انعام اوکی نام شکریہ دادے میں چھے سوک پتا انعام او کی دادا شکریہ نو شکریہ بچا کے چھے منعیم معلوم ہے کہ مجھولی معلوم ہے چھے سوک پتا انعام او کی شکریہ باہت چھوئے کے اور شکریہ دا اگا چاہ کی گی چھے منعیم معلوم ہے ذکر فاعل معلوم شو انعام تو علیہم اگر شغیر معلوم سر ذکر ذکر چھے منعیم دے انعام دے انعام منعیم والی انعام شکریہ والی انعام دربان دے او کی شکریہ والی شکریہ بدا چاہ کہ چھے منعیم سی معلوم نو انعام کا صرف آئل معلوم شو او غضب دا سی نہیں
غلط تاسی نہیں اگا معلوم وہن کی نگواری غزار سر نگواری درد گواری ار چاچے ہوا او معلوم نہیں کہنا چاہے اللہ دے لیکن نہیں مجھولی ذکر کرو ارے کی معلوم ذکر کرو انہوں کی اشارت سے قبل کرا جب منگے شکری مبری ضرورت نشتا معافی اکتو ضرورت نشتا دے وجہ نے انعمتا معلوم ذکر کرو موضوع مجھول او دویم سدے دویم دویم ہوا دویم دا چھے او حدیث کے رضی چھے ان رحمتی سبقت غزلی ان رحمتی سبقت غزلی چھے دما رحم دما پا غزر پا دے غالب دے نو انعمت علیہم چھے سیغی دا معروف سرے دیکھر کرو سیغی دا معروف سرے دیکھر کرو ذات الہی معلوم شو نو دیکھی کسرت او غلبی دا نعمت اشارت شو انعمت علیہم اللہ تعاور مانے احسان کرے دے اللہ تعاور لوی عظیم ذات احسانات تے میر زیاد دے نسبت اللہ تعاور شو او قدا سے میلے بے کہ اللذین او نعم علیہم نو نعمت پہ شوے دے نو گورا پہ ساتھ منعم سوک شو اللہ او مجازی سوک دے من نگا او نعم علیہم اللہ کو آئے کنا علیہم مجازی منعیمین اور ہم شامل شیو رکھے مجازی پر قرار نعمت دوارا وارا شو کہ فنا و کمن دوارا وارا شو اور چھے انعام کا مسیح اللہ خطاب اللہ ذکر قرار نو دا اللہ نعمتنا کمن او کیفن سدی دیر دی نو گورا او خود مغدوب غزب شوی دی لگ دی کرنیر دی او پا کم کے لگ دی کرنیر دی او پا کیف کے غٹ دی کرنیر دی کوٹے دی پتہ نشتا نسبت اللہ تقادر علی خبری کئی چنے عنکا من کے فندیر دی او وہ بھی با مغدوب مجہول تقادر علی خبری نے کئی غضب شوی دے لگ دے کریر دے کم من لگ دے کریر دے کہ فن غٹ دے کریر دے نو دیکھ دے کریم خبری تشارت کو یہ سبقت رحمتی ان رحمتی سبقت غضبی جو شروع دوش دے دو وجنا الذین انعمت علیہم دے ذکر کر معروف او غیر المغضوب ذکر شو مجبول سوال بلو کا چی مغضوبی بیا پسی غیر اسم مقول سا ذکر کر او دوالی نے ذکر کر پسی غیر اسم فاعل داولے ایرہ کفر گئے پا خبر مغضوب ذکر کا پسی غیر اسم مفعول اور دوالی نے ذکر کا پسی غیر چاہ سرا اسم فاعل مزیدار جواب دیتا ہوں مزیدار جواب دیتا ہوں اگر سنی مزیدار جواب نان لگوں نے دینا یو تب ہی تتکے گا مغضوب علیہم نے یہودی المراد دی دوالی نے مراد سوک دی نسوارا زمانی کا نام دوالی نے مراد سادگان مراد دی نسادگان مراد تا ساتھ ہے کہ آقا پالی فلا مشیطان ہے پیغمبران ہے وجہ مغضوب علیہ بنی اسرائیل یہودیان پیغمبران ہے وجہ او اسباب دا غزب بزا ذکر کو گرستو دلتنا گرستو اسباب دا دولال بزا ذکر کو گرستو را روان دے سبر کوا دیتوے مدرے ملوکو کی را روان دے یہودیان سوکو انبیاء وجہ لے دی یہودیان سوکو یا بسے سخی عبادت اکڑے دے یہودیان سوک دی قرآن اقل لری قوی لری اقل او قوی دا فمضبوط قوی دا فمضبوط اقل لری پیغمبران وجل عبادت العجل کرے دے موسیٰ علیہ السلام سے مقابلہ کرے دا سامری اتباہ کرے دا پیغمبران وجل دی دنیا اسباب دا غزب دی نعمتونو کسیرم نشکری کرے دا ذکر انعام تعاق مقابلہ کرے دے نو دانستو قوی سرے روانے کرے دے نو ماتو قابل کیا سر ہوگو شیطان آم سر دانستا پوئی سرین وانے کرے دی مانے تابی کیا سروں کو اور عیسائیان خواران نا پوئی نا پوئی سادہ گا حضرت دا عبداللہ بن سلام مور دا تورات عالم یہودیان دا خپلو کتابوں خلق پوئی دا خپلو کتابوں دا عبداللہ بن سلام مور عالم اور حدیث کی رضی کہ کلا رسول اللہ مبارک حجرت ہو عبداللہ علیہ السلام مجھے بارا اونا کے ناس دے مور ملان دے باق کے ناس دے کہ حجرت ہو نبی علیہ السلام را روان او خلق ورسلو نمان میں مور دو چھے موری آگا سلی فراغی
جدی وی داخل زمانی پیغمبر روان دی وی مور ما تو چی بچے جامی سنگ دی ما اور تو جامی سپینی سپینی جامی بچے شکلو نا سنگ دی جدا خلق یعنی دی شکل سنگ دی مور ایلی خشتر او کلی بچے زہر باندی سنگ دی اے مور ما تخکاری سر اخکتنی ہو دی جد وجود سرالا روان دی یو سو تب اصول ہے نور اپنی یہ بچے ورش ایمان پر اور رسول اللہ برحمد مور دم رب کوئی را یہودیان او کتب چی پوئی دنو ایمان والی دنو قرآن سوئی قرآن دا معرفت اعلان تی یعرفونہو کما یعرفون اپنا آبا بلکہ عبداللہ بن سلام تپوس کی گئی قرآن کی ہوئی تھی یعرفونہو کما یعرفون اپنا آبا ٹک تے ویزوی کے بیان زم شاشتا یہ دیشی مورم سے غلطی نہیں کرے بدل کیا شکر نشتا اور قرآن حکیم سے بھی دین مطالقہ وَجَحَدُوا بِهَا سنگرے فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ مطلب لگی رکھنا چن کفر عنا دی دے دانستطور کوئی اشتاو بیام نمانی فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ مجھے دانستہ تور عینات دوجہ کفر کنو اللہ سمر سخت لعنت پی دے گی سنگے دے پسے الا لعنت اللہ فلعنت اللہ اور بلے کسے ہوئی بلے کسے ہوئی وکانو من قبل دے دے گی ما بخل دینا بخیرے وکانو من قبل یستفتحون علی اللذین کفروا نبی آخر زمان رازی اغم مرگری کی گورو بدر سرا فلما جاہم عرفو کفرو بہی فلعنت اللہ علی الکافرین وہ بلے کہ وجحدو بہا وستیقنت ہا انفسهم وجحدو بہا وستیقنت ہا انفسهم دور پسے ردو و ظلم ظلم و عدو ظلم و عدو لکھتا عدو و ظلم و عدو ظلم و عدو خدر دعا لدی دعا لدی قاریان و صحبان و رمضان کی بارہ میں پیسے والے خدر دی لنو ان لابات ایک مستثنہ دی گو حاصل لخدر شیطانا دولین نمی سبحان آورا کافران حکم کافران صدقان اونا کویا اللہ کی لفت مغضوب علیہم ذکر کہ شیطان شیطان وصف ذکر نکر دا عذاب بلکہ عذاب سرے ذکر رہے وصف ذکر نکر بلکہ دا کم کفر دا وجنا دا دولالت ذکر رہے بلکہ دا گمراہان دی بلکہ دا دولالت دی کم سزا و ایوانا ذکر رہا دا اگر شیطان دی کی عذاب معذبین دی دا اگر شیطان دی کسی دی معذبین دی وصف دا عذاب سرے دے کرنے اور ابہامی غذاب یا دیرم کی دیشی لگم کی دیشی اور مختلف انواع میں دی کہہ رہا دی بزوگانا جوڑ سے بھی دی کہہ رہا دی بلشن جوڑ سے بھی کہہ رہا دو خانہ دی غیر المغضوب علیہم دا اغب فوہے گمراہان سوکو نو دا گمراہ اسباب معلوم دی فوہے گمراہان دی نو اغب دا دولالت ذکرے ورنو چاہر اتنابیر اوکو او وقود عذاب سرا او ابحام والا عذاب خطرناک جرم او خطرناک سزا کرے تعبیر ہو او دوالی نو تیسے دنو کے ساتھ لگا گمراہان دی ندی پوئے گمراہ مبتلا دی و فرق بانے کوئی شوئے دارا دوالو ملتی فرق سنگا بکم دولون بینا دا خو دا ابن عباس او دا ابن مسعود لیکن بعد علماء ہوئی کہ نا دا غیر المغضوب علیہ ابن السوق مراد دی اگر خلق دے مراد دی چی خطا پا اعتقاد کی دی سرد علمنا اگر خلق دے مراد دی خطا پا چاہ کی دی پا اعتقاد کی دی خسرد چانا دا علمنا او دا دوالین نسوق مراد دی اگر ظالمان اخبر کوئی نا دے استعمال کر دی ظالمان اخبر کوئی نا دے استعمال کر دی دوالو کی فرق دی ادوا انا غیر المغضوب علیہم نقو یا یہود مراد شو دوالین مراد یا عیسائی نسوارا مراد شو فما دل علیہ روایت ابن عباس و ابن مسعود دوالین مراد اگا گمراہان مراد شو چی خطای اعتقادی لری خوبیدہ پوینا یہ سوال ہوگا
سوال دار کہ ارکل ابن مسعود اور ابن عباس کوئی کہ مراد یہودی سایاتی نو تے عام لوگ خلق ولی مراد کے جواب کم ادا کہ ابن عباس اور ابن مسعود پر روایت کے حسر نشتا مراد یہودی اندی کی دیشی کہ سو موثر دے یہودی اندی میں پکرا ہو حسر نشتا کہ یہود مراد دی بل سوک ندی دے موالدوب نا اور دوالیر نا نسوارا مراد دی بل سوک ندی ان حساب نشتا پر روایت کے اور دار سبا یا بل اولد وما حس کے رتوی ما کہ اعتبار چار ربی عموم دا مفہوم لا عموم دا چار را خواہی کے قیدون دی گواری قیدون دی قیدون بدا تذکر کو انشاءاللہ ولد نو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہودیان ولا الضالین عیسائیان مغضوب علیہم اغا گمراہان چس دانستا تولے کفر کرے دے دوالین اغا گمراہان چس بید کوئی نہ کافر دی سوچے نہ دکڑے تتبوعی نہ دکڑے گمراہ کی مبتلا شبیر اگی تتبوع کرے دے اگی نفس کو کفر دی تتبوع ظالمان ہونا دکڑے سوچ نہ دکڑے کافران ہاں او بیا میں بل میں سوئے لگتا چی یا عام کوا مغضوب علیہ ابن اغا کافران مراد کوا چی اعتقاد کے فساد دے گمراہی ہے پہ اعتقاد کے دا او شب سے دانشتا کوا دوالین انہ مراد سوک دی اغا کافران دی گمراہی ہے پہ بات چلا بول دی کے ماں سے جواب دلتا ہوں کم حالی حسر نشتا حسر نشتا اور ابان غیر المغضوب علیہم نا غضب قلیشے میں دے پدوی باندے او نہ بیلاری دی نہ بیلاری دی دا میں مانا ہو پڑا اس حضرت دا اللہ والے راغے دا لا تاکید دی دا غیرو لا تاکید دی چا کرا کرا رازی عرب وی وی جئتا بلا خیر ولا برکت جئتا بلا خیر ولا برکت جئتا بلا خیر ولا برکت نو دا اللہ دا مخی لا تاکید شو تاکید نہ ہو یوا غیر ہے والے رو انت کے نہ غیر اسر تعبیر والے ورکو اشارت مغایرت تلے کہ دا منعم علیہم او دا مغدوب علیہم ومینس کے دیر بھی مغایرت و بوری بعید دے نا ولے دا رد کی پاوری منز دے اگیوی نحنو اولیاء اللہ و احباؤه نحنو اولیاء اللہ و احباء دا وی وی مون نوای مون نوای مون لا الله مون نوای مون لا الله وی اخي خدا او کہ نحن اولیاء الله و احباء مون نوای مون لا الله وی الله سوی الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون سكتي اغدي اغدي يا ربي نحن اولیاء الله نا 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 الذين امنوا وكانوا يتقون امت محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم اغیدی اکمن گئیو اللہ وی غیر المغضوب پورا مغایرت درو ہوئی پورا مغایرت درو ہوئی اگا اسوب پئی اگا خلق دی او ڈگری جوڑے گی دو خبری دی جناب یہ اگا چی مدرسہ سند تر کاغذم کمزور ہے محرم پورا نخ کہہ او یو هغه چې تلاله او ځان له خمه دې دار د سرو درو په بو سند چاپ په وړ مهر دې په لګاو کوم یو منځ لري مدرسې والا کدان نه یو کړې مدرسې والا نو موږ والا سند ته میو دې الله الذين امنوا نظر اخو ارسل انت ولي الله ارسل الذين امنوا کی صحت اعتقاد ته اشاره ته قال الحمد لله زمونږ دې اتباع القران دا وكانوا يتقون شفت مراتب التقوى دي ذکر کوم با متقین کے اگر الحمدللہ من الہی کی نشتا صحت دا اعتقاد صحت القد متقون کے الذين امنوا وراه سیر لك وكانوا يتقون کے داخل دے خلاص اس وقت بقى جامعیت فاتح امام نے دے دوبارہ ضرورت نہ لرا جامعیت فاتح امام نے دے دوبارہ ضرورت نہ لرا او یو نقطہ بل ادا ادا چی آمین دلتا والی آمین مانزہ کے دننا خو آمین ویل مسنون دی او مانزہ نا بہر آمین مستحب دی مانزہ کے دننا آمین ویل مستحب دی یو دا قرآن نرے
حدیث ثابت دے جو دا قرآن دے مانا دا آمین صدا تعالی خود کو بسیجے کہو اگرچہ پا حدیثوں کی دیکھو انہوں مباحث دیا تھا ادھر تنوے ماں بعضی مفسرین لے کر کردے کر پڑے خود ضرورت نہ لگا یہ ہوتا کہ آمین پا لغت کے خبر دا جو امدہ چھے آمین پا تلفز کے خبر دے بینے بسیجے کوئی کے بنا ہوئی نو مباحث پا گریر لے خود چھے دل تکم ضروری غلط دوئے آمین سے شہرے معنی صدا تلفز پا بسیجے کوما نو آمین سو کوئی سوریانی دے کرے ولی سوریانی کی مستعمل دے سو کوئی عبرانی لفظ دے ولی عبرانی کی مستعمل دے سو کوئی سوریانی لفظ دے سوریانی کی مستعمل دے سو کوئی عبرانی لفظ دے پر عبرانی کی مستعمل دے سو کوئی فارسی لفظ دے دا ہمین مطلوب است ہمین مطلوب است ہمین مطلوب دے اصل دا کی دا عربی دے اصل دا کی دا سجی دے عربی دے ومانا دا عجیب عجیب دعاءنا لا تخیب رجاءنا عجیب دعا یا استجیب دعا بے دیشے عجیب یا استجیب دعاءنا اللہ دل دعا قبول لکا لا تخیب رجاءنا خدایا زما امید مایوس کوا ما زما پد پر امید کے او چه سو کوئی سوریانه که مستعمل در که سوریانی دی عبرانه که مستعمل در که عبرانی دی نو تو بے پختو که مستعمل نو پختو شو نو پنجابی بوئی دما پنجابی که مستعمل دی نو سجی پر لکا پنجابی شو دا عربی لغات فنور جبو که بعد جامع الفاظ دا عربی بے نور که مستعملی گی تو چه بسم اللہ بے ما دون دا حلال احمر والا رون سوئی دوی جی تقریب شروع کئی کنا بے شورو پنا تی برخون کی مہربان ادھے دی بسم اللہ بپختو کی وئی حلال احمر وان نقص دا جامع الفاظ دی دا پنور لغاتو کی مبدلوا انگریزے کی چی بے اللہ وایا سو آیا گاڑ مو آیا مبدلوا اللہ وایا عربے کی دا انگریزے کی بعد خلق اللہ دو دفار سے دفر استعمالی گاڑ نا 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 دا اللہ دا نمانا نشتے چکر جامع چی یہ کہا اللہ علم چی مانتا مخیبے لے دی دا الہ مانا اشتا نای مانا اشتا وہ لی گرس تر تعمل کے اللہ مانا دا محمد دا نم تا مانا کیسا وہ مانا نم مستعمل ہے کنا دا زید نم مستعمل ہے کنا مستعمل ہے دا عمر نم مستعمل ہے کنا مستعمل ہے دا حارس نم مستعمل ہے کنا کنا امانا سے استعمال ہے کنا مانا ہے کئی نو امین مستعمل ہے نو استعمال دا عبرانیانو او استعمال دا سوریانیانو او استعمال دا فارسیبانیانو او استعمال دا پختانو دا پنجابیانو دلالت نور کی پر خبر کی دلالت دے لغت لفظ دے خبر او رسے دے عربی او دعا ولی دعا دا رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی قد اجیبت دعوتکما موسیٰ او حارون یری علیہ السلام قد اجیبت دعوتکما استاد دعا قبول شویدہ حالانکہ موسیٰ علیہ السلام دعا کرنے دا حارون علیہ السلام اور باندے آمین ویلے دے اور دوارو توی دعوتو کما سوالو کا کہنا دعوتو کما ولی وی دعوتو موسیٰ پڑھارو دعا کو موسیٰ علیہ السلام کرنے دا حارون نہ دکھر حارون علیہ السلام آمین ویلے دے داغا آمین دے سوے دعا ہوئے دعوتو کما آمین دعا دا تلفظ بسنگتو نسوک وی وی آمین تشدید سرا آمین سوک وی امین بید امد تالیفنا امین بید امد تالیفنا اور راجح داری اگر بیداری یو شیر بیدی کن امین فضا امین فزاد اللہ ما بیننا بعدا امین دے او آمین پکے افصح لغت دے ہم غلط نہیں آمین یا امین کے اصول مدفع سے دے تو افصح لغت پکے سے دے
آمیر بمد الالف و تخفیف الباء. نو چې تا مو په خدای شي کار کړی نو پلار ورته ویل چې پاګلا ټول ورځ پلار کوڅو کې منډې دي او نورونو ته منډه دا کار درنه نه کیږي. زه چې بولې بیت الله دا بیت الله شریف دی بول نو هغه روانه کې پلار دې چې داسې تللو نو سم پکړو به غریب وته دي. نو چې بوې ته دې مجنون په نوم قیسو ښا قیس ورې خشته و دغه خشته و او لالا دغه والا لیکي تاریخ والا وي دا تکه توره وه لیل شپې ته وې تکه توره ده او سړی خشته ښکلې دی خو زړه دی څه کې اوس زه وایم الحب من الجانبین والبغض هكذا دا قاعده اکثریه د کلیه نه ده. دلته ماته شوه دلته حب د مجنون شته خو د لیلا او د مغیس او بریره کې دا قاعده ماته شوې ده. مغیس په بریرې پسې به ګرځېده او اوښکې به په ږیره بېدلې اوښکې او بریرې به نه مېدېخوا او رسول الله مبارک پسې سفارش یې مکړه وي د الله رسول حکم دی که سفارش کې وي نه سفارش وي د الله حاجت دي شي نه مېدېخوا. نو دا قاعده هلته ماته دا قاعده اکثریه شوه. نو پلار بوته نو د بیت الله په خلاف کې ورته سر ورده نومره خواري ورسره او شاب بچی پواچه اللهم ارحنی من لیلا وحبها خدایا د لیلا او دا غی د مینې نه اخلاص د ما کې خدا هغه سوي اللهم من علی بلیلا وحبها اللهم من علی بلیلا قربا بلیلا او محبت د لیلا باندې محبت فقیر انسان چې دې وې کنه نو پلار په تر بیت الله په خوا کې راکې خو دا دې به خو باندې دومره خلاو ما مو شو د مې راو دې په سي ولګې دې خوښ نو ما خو ته وې د تبه دې را دا کنه ځان خلاص کې نو دې ته خو دعا قبولې دې بل غم جوړې ته خو نورم دعا غانې کې چې نور احسانات کې نور مینا دې ته شي نو سوي او ورته وي یا رب لا تسلبني حبها ابدا یا رب لا تسلبني حبها ابدا خدای دې لیلا بنا ما سلب نه کیږي چره ما طرف تعین دې نه سلب نه شي يرحم الله عبدا قال امينا بابا امين واجب خدای در باندې رحم کی يرحم الله عبدا هغه بندې خدای رحم کی ته مين په وای بابا وهما امين نام په دعا امين واجب خدای باندې رحم نو قال آمینا نو لغت افصح بمد الالف وتخفيف الم نو مصحاب دی بغیر رمضان او په مازه کې مسعود دی او دې کې هغه نور خبرې ما قصدر پرې خو دی ضرورت نه لرم چې امام وایي کې بنا وایي ما مؤمن خو به وایي او اذا قال الامام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا او بهم دا مبحث چې امین اصل اخفاء او جهر دي د دې ضرورت نه. اما تاسو ان شاء الله دا حدیث په کتابونو کې ان شاء الله هر دې پر راځي. خلاص ته خبر فضائل دا فاتحه سورۃ فاتحه فضائل دومره مباحث کافی دي ښا دومره کافی فضائل د فاتحه سعد ابن معلا سعید ابن معلا رضی الله تعالی عنہ فرمایي سعید ابن معلا رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی رسول الله مبارک ماته فرمایي لا اعلمنك اعظم سوره في القران لأعلمنك أعظم سورة في القرآن تاتا سورة قرآن كي لوي سورة خيمة هي السبع المساني هي السبع المساني والقرآن العظيم هي السبع المساني والقرآن العظيم نصفة فاتحة رب القدس
نور هو دي ما ویلی دي سبع مسر سبع مې ویلی دي هو دي قرآن عظیم کی تشریح کړی دا یو دا چې بار بار لوستل کیږي مانځه کې بار بار لوستل کیږي او بعض حضرات تکرار النزول وایي تکرار النزول کی خبره اصول کې روانه ده ښا لکه صبر کوا مکه کې نازل دی او مدینه کې نازل دی تکرار النزول تکرار النزول څه ته وایي ظاهري معنا دا چې دوه ځله نازل دی او کوم تفسیر په اصول کې روانه ده صبر وایي دا یو وایي دویم روایت دی دا خو بخاری کې مشتدا روایت او په مسلم ټولو کې شته غالبا تم اشکار کې شته دویم روایت د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ دی حضرت انس ته وایي وی رسول الله مبارک فرمایي یسو د ملاست په وخت کې فاتحه او سورې اخلاص وایي څوک د ملاست په وخت کې فاتحه او سورې اخلاص وایي دی بدا هر مصیبت نا امان امونی دی بدا هر مصیبت نا امان امونی سیوار دینا کمر بولا مقدری بدا کرده دی بدا هر مصیبت نا امان امونی سیوار دینا کمر بولتا مقدری بدا کرده دا هر مصیبت نا با امان امونی سیوار دینا کمر بولا مقدری بناش پکی مستد بزار باندې حواله مستد بزار نو اوس حضرت یو خبره ده توقف بل روایت کې سورته قل یا ایها الکافرون سورته اخلاص او معوذتین ذکر دی رسول الله مر قولی ترغیب مر کړی او عملی کړی هغه کې قولی ترغیب مشتا او عملی مشتا نو فاتحه ورسره مرګری کا نستا د باندې دوستانو دا اعتراض چې د ملاست په وخت کې فاتحه ویل بدعت دي ثابت په حدیث کې نه دی دا خبره رد شو بعضی حضرات ته کې اعتراض کوي وی د ملاست په وخت کې هم معوذتین ثابت دي دا روایت کې قل یا ایها الکافرون ثابت دي په روایت کې سوره اخلاص ثابت دي په روایت کې او فاتحه ثابت نه ده دا هغه بدعت نو ما دا خبره خلاص کړه املاس دی وخت کی سورۃ الفاتحه او اخلاص دین ثابت شو رواه انس عن النبي صلی الله علیه وسلم او حدیث کوم دی کی موجود دی او مستند بل دار او اخلاص کړ نو سرور وای کی فاتحه مو معوذ اری کی سورۃ الاخلاص دی او وای کی سورۃ الاخلاص نو سورۃ الاخلاص چلی اری کی قل یا ایها الکافرون اخلاص دوالا راځي او معوذتین تصریح حضرت خبلی و حدیث دید نبی علیہ السلام چی سورت فاتحہ نبی علیہ السلام فرمائی چی فاتحہ دا اللہ دا عرش دا خزانون یو خزانہ دا سورت فاتحہ دا اللہ دا عرش دا خزانون یو خزانہ دا یو نکتہ تا ستا خارجی ویندہ سے دی کما بل دیر تفسیر بابا اسی خارجی بعض کلمات بعض سور دا جنت ناو دا عرش نا نازل اسی گلا یو سالی چی کور جوڑ کی نسادو کاری پی دیوالو نمانے ہوتا سو دا خورا چلی پی دونو لیکن سو دا اللہ نمانو لیکن نن سوا چی کم نوی حرام جوڑ شو و مکہ مکرمہ کی بابو عبداللہ پاری باندې ناشنا شروع کو سره د پاره چری پای ته نری دي ناشنا بلکې ما ته پورا یقین سره معلوم نه ده او اورېدل مې داسې ده چې په دې نبی حرام کې ټول قران مکتوب دی ټول قران مکتوب دی یو آیت یو دی بل بل دی یو سورت بل سورت بل سورت او دې مناقش اعلی طریقې سره لیکل دي د قرانګي د جنت کې څومره محلات ته دروازې دي او دا اللہ عرش دے اگر چول دا قرآن دا آیت دنو نا ڈاک دی او چو سمرا خکولے بے لکے دی نشا بے سمرا خکولے بے لکے دی سمرا اللہ پھر دے حدا پورے چی پریوائیت کے دام ثابت دا چی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا اللہ پا عرش لکلے دا او دا سی لکلے دا چی دی مین کے سترک دا او پہے کے مسترک دا
او رحمان میم کی بیاستر گدا او در رحیم پا میم کی بیاستر گدا سلور عیون دی دا جنت چکم سلور چلی دی اغیر نرو دی دی سمر خشتا بھائی سمر خشتا بھائی دا سلور چکم دا جنت نهرون دی اغیر نرو دی دی اغیر سلور عیون دی بجن با دی علماء ہوئی چی بسم اللہ الرحمن الرحیم دی کے او دا سلور سترگی دی اونے لگی دی مخروح دی دک بنے دی کس طرح کی جوڑا ہوا دا سلور دا بسم اللہ پاک بنے دی کے لیشے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا پاک بنے دی کے لیشے زکا ہو حضرت آدم علیہ السلام دی دنیا تا دوس شو دا برا شیر شاللہ فی روایت کے ثابت دا وہ انکانا فیہی کلام لیکن خبر پاکی بات جاؤ علماء تے نو دا رسول اللہ ذو الجلال تے وی اللہ تا چی کم نم دا خپل نم سرا پا عرش لیکلے دے تا چی کم نم خپل نم سرا پا عرش لیکلے دے اغیر توسل سرا دینا سوال کن چی مادر مفرد ور روایت کی کلام ستا نو تفسیر بلا دی انشاءاللہ حاصل دا خبر ایسا دے چی جنت طول مزین دے پا آیاتو دا قرآن یو بند عرش دا اللہ تعالی اغا مزین دے پا آیاتو قرآن یو بند او نور کلمات دی لکھو لا حول ولا قوة من خزانی دا جنت ندی یو مانے دک علا چی جنت کی دا لکلی شوی دی اگر دینا لکلی دی دک کرنگی سورت فاتحہ چوی دا جنت دا اللہ دا عرش دا خزانو یو خزانانا نو یو مانے علماء دا کئی چی دا اللہ پا عرش پا دی لکلی شوی دی یو مانے دا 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 دی خبر نفی نکی کی لوح محمود کی دینی لکلی شوی دا دا دی خبر نفی نکی کی بیت العزت کی دینی لکلی شوی یا بلا معنی علماء مجازی کئی ادا چی پا دیم دی عملو کو پا دیم نو دا دا حصول دا خضائن دا عرش ندا خضائن تحت العرش نوری معنی ہمشتا بل سدی دا عبیب ابن کعب رضی اللہ عنہ روایت دی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبیب ابن کعب ما انزل اللہ فی التوراتی ما انزل الله في التوراة ولا في الانجيل مثل ام الله في التوراة ولا في الانجيل قلت لا غايت شو لا تواليك ذا يجي كنا قلت ذا يشو ما انزل الله في التوراة ولا في الانجيل ذا ليم يسلمك وسكي بابا بدا دعاتي وسكي مجامعية ما انزل الله في التوراة ولا في الانجيل مثل ام القرآن وهي السبع المساني وهي مقسومة بيني وبين عبدي وهي مقسومة بيني وبين عبدي ايه وهي مقسومة بينه وبين عبده وهي مقسومة بينه وبين عبده التلي عبدي التلي التلي سوي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين يعني شو بدك؟ أما جولي كفضائل أوكي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل ورفع فاتحة دمرة مباركة جدا مو زيد إطلاقي فيكم زيد بن عبد الله قبيلنا يا زيد رأس زيد رأس يا الحج عرفة فأهم شيء تلقي أهم شيء بني تلقي وهي مقسومة بينه وبين عبده قال لو دمنا من كي تقسيم دا ما بيريد قسمت الصلاة بيني والسمر أهم ده مو دي تلاقى شو فاتحي بعد الحج عرفة زيد رأس إلى غير ذلك يوم الاتلاقى كده كل بجود جزء كل ولعبدي ما سأل فإذا قال العبد الحمد لله قال الله أثنى حمدني عبدي وإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي وإذا قال العبد مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي وإذا قال العبد إياك نعبد وإياك نستعين قال الله هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل وإذا قال اهدنا الصراط المستقيم أخيرا قال الله هذا لي
نہ خطا پہ ہاذا لعبدی ہاذا لعبدی ولعبدی مسائل دے فضائل شو بے حق کشتا دا مخی دا عبی ابن کعب روایت دا مخی نہیں خطا مشہور روایت رواہ البحقی فی شعب الایمان اول حاکم فی المستدرک بے حقی پہ شعب الایمان کے لئے حاکم پہ مستدرک کے لئے یو بل حدیث تا انس دے افضل القرآن الحمد للہ رب العالمین ولی پدا لگا جملہ چتا اکتفا دے پدا لگ سورتوں کو در طول قرآن نا تعبیر دے اساس القرآن دے پدا لگ سورت چی دے اکتفا پر طول خدا دے شو لگا چی ماندر چی دے طول قرآن لستا افضل القرآن الحمد للہ رب العالمین بل بلورا مدیدار مدی بلورا مسند عبداللہ ابن عباس کی یہ روایت تھی عبداللہ ابن عباس بل یہ خبر دے ہیں کہ واچھا یہ تفسیر ابن عباس سے مشہور برادر کی ملائی بھی دا ابن عباس تلدی نسبت ضعیف لکھا تلدی نسبت عبداللہ ابن عباس تا ضعیف لکھا خلق بھی دا تفسیر ضعیف تھی نبدی وجہ دا عقد ضعیف ورطوئی نسبت عبداللہ ابن عباس تا سینا دے درست نہیں اگر کہ عبداللہ ابن عباس اقوال پر سب ساسی روکے واسانی صحیح و مذکور شتا دیر شیش دیر لگنا عبداللہ ابن عباس جکم مرویات جکم مسند دیگے کی روایت دی سوئی عبداللہ ابن عباس قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتحة الكتاب تعدل سلسال قرآن فاتحة الكتاب تعدل سلسال قرآن دا قرآن دا دو سلسو برابر صواب لدي فاتحة الكتاب دا با تاصل يولي كراشي يعني دلتا براتو يبدل غني مختصر يو صواب استحقاقي لي اصلی یہ صواب انعامی دے کم دے کی جدہ رضی کہ رضی صواب دا اغی رسول اس برابر دے رضی صواب دا اغی رسول سین برابر دے یاسین دا لسو قرآن دا لسلو برابر دے سورہ اخلاص دا سلس دا قرآن برابر دے رضی سمجھ حضرت دا کوئی کا یہ استحقاقی صوابی اصلی یہ انعامی صوابی مزعف ورد ہے نو در سورہ فاتحی خبل اصلی استحقاقی ثواب سرے آخو یو حق یو حلس لے عیساب کو کچھ سمر حرفو ندی پلسو کی در اپنے دی خبل اصلی ثواب دے اور دی خبل استحقاقی ثواب دے در قرآن خبل اصلی ثواب سرے اصلی او استحقاقی اگر آگی حرفو ناوش میرا اس پر دوی بھی سمر دی حروب در قرآن 3,23,760 دا قرآن استحقاقی اجر شو اس بسو ہے ما ورخا احسان بکن فاتحہ دری دلولی سو دلولی اس طرح نو دا دی استحقاقی اصلی سواب سو دے دا فاتحہ نا اخلاص اخلاص دی جوڑو سور اخلاص دی دری کرتا اول اس طرح دا دی اخبر استحقاقی سواب سو دے حروب اس میرا پر اسو کی در اپور دری دلو اس میرا پر اسو کی در اپور او دا دی انعامی او مضاعف مضاعف او انعامی ثواب در طول قرآن در استحقاقی اصلی برابر دے استحقاقی اصلی قرآن پہ جانتے نا در طول قرآن حروف اللہ جنسو کی ضرور او در طول قرآن کی تلاوت دے اجر پا قشل قدر لمشاقتی در آغیب انعامی دے سیاد دے نرکشے پا خواب سورة اخلاص درے کرتا استحقاقی ثواب سمرہ دی دریکرہ تولو لو پیو حرب لمنسو کی دروقت
او د ټول قران استحقاقي څومره دی حروف لپا لسو کی در بوکا رسول اخلاق درے کرا تے دیو لستو استحقاقی خوی کم دے لیکن انعامی ہے در طول قرآن در استحقاقی برابر دے وہ طول قرآن دے داخل تلاوت تو اولنا الناس کوری داغی انعامی بیار غیر زیاد دے حسنا بی عشر صالحان دے اگا قدر فقدر لمشقت دے سواب دیر زیاد دے دا مشہور جواب دیتا علماء پر دے زبل شاندتا کو زبل دتا دے دا مشہور جواب دی نو چی دیوئی چی فاتحہ قادر سلسے القرآن نو دا فاتحہ اقبل استحقاقی خلق دی اگو یو حق بی عشر امسالحا گوا نو چی دا دا سل دو سلسا دا قرآن چی کم استحقاقی صور دا غی برا بر او دا دو سلسا دا قرآن چی تبی تلفز پا غی اوکی دا غی انعامی صواب بیر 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 زخبل جواب امور دیسا رو اشکالم نیدتا اصل دا چې ثواب دو قسم دی د ثواب کثرت او زیادت دو قسم دی یو په اعتبار د کیف دی یو په اعتبار د کم دی یو په اعتبار د کیف دی یو په اعتبار د چا دی کیف او کم پیژنه کم مقدار سره تعلق لري کیف شان حال عظمت سره تعلق لري د مثال د کوم دی پیشي بوس چیری بوس دا غنم بوس دا غیب کم سمر دی مقدار ڈمبر دیر دیا او دا اس پنی مقدار کم و دیتا مقدار پیش ہوئے کنا لیکن کیف عصمت دا نظیر دی گولی نظیر دی مثال نا دیخا دا نظیر دی مثال نا دی کیف او عصمت چی بیا پا اس پنی کے لی او پا بوسو کے لی کمیو کے لی دی اوس پنی دا بوس سمر اس پنی راولا د بوسو مرا اوس پنه ولا چې پینځه سوا خونان ورته کې نه چې ده دا څه ده او هغه مر بوس یا خونه مو جوړ دي شي فرق شو دا بل مثال درته بل مثال زما دا وجود د یو کم دی بتا چې دومره پلن دی دومره وګل دی او دومره حجم دی یو زما دا دی رنگ دا رنگ دا دی خپل مقدار دی هغه تر دا کم نه تعبیر نه کیږي هغه سره سره تعبیر کیږي کیف اشد دو بیان اشد دو سواد دا د مثالونو درکو اشد دو سواد اشد دو بیان خلاصه دا شو دا کم تعلق د تکثیر دا مقداری سره دی دا کم تعلق د تکثیری مقداری سره دی او دا کیف تعلق چا سره دی د تکثیری تعظیمی سره دی دا کیف تعلق د تکثیری تعظیمی سره دی حال حالې ډېر مضبوط دی یو سړی ډېر پخوا روان دی دلته راغی او یو سړی را کوټې پوټېنې دی خو ډېر لوی عالم دی پوټېنې دی خو ډېر لوی عالم دی هغه تم غټ مولا وي ده تم غټ مولا هغه ته غټ مولا په کومې دی بار وي الهیم او شهیم او سمین دی او دی بل ته غټ مولا په کومې دی بار وي په کیف سره دا ذل د علوم مجموعه ده اوس راځي خبر آسان شي اوس دا خبر آسان شو سوره فاتحه تعدل ثلث القران دا کم ولا ثواب کم کم ولا مقدار ولا لګ دې دا کم ولا مقدار ولا ثواب څه دي لګ دې كيف ولا ثواب په دې لګ کې دومره لوی عظمت ته لکه وصفنا ده څه شي دي وصفنا عظمت پکې ډېر زیات دی دا کارانګي د ټول قران د کم والا د مقدار والا حجم والا شي کم دی حسنه به عشر امثال دی هغه خو چې د هغه تلاوت دی او څومره دی خشت او په تجوید سره دی وکړ او بیا دا کیف په څه زیات دی او کم په څه زیات دی په دې دی کوي کم زیات دیږي په زیات تلاوت باندې مقدار پس زیادتی کی فضیات تلاوت بند کیف پس زیادتی کی دو وجہ بند یو دا چی کھولی ہوگی خشتا ہوگی اگر کی وزن بیر زیادتی کی کھولی ہوگی خشتا ہوگی چی بھائی لگی اس پر نبائی خود دنواری بیر زیادتی او دوی پا انعام خدا وندی سو سی دنشو علاقہ دوار دا کم
ثواب پس باندھے جاتے گی وہ تقسیم سرا وہ مقدار سرا وہ ڈیر والی باندھے اور دا کیف کا پس باندھے جاتے گی وہ حسن سرا پشتو کے اخلاص ہو کے اخلاص یا پہ انعام خدا ہوندی نو دل تک یہ دا کیف اگا مقدار کے سلسین دا قرآن دا رسے گی پس باندھے رسے گی انعام خدا دا اس پنا دا دیکھیں دن وزن زیاد دے اس پنا دا دن پکی وزن زیاد دے وہ گوریو مقصد دے ان کی وجہ کہ تعدل سلسین قرآن کی اگا سلسین سیوارا دینا گوری اگا سلسین سیوارا دینا بس دا خود سورة فاتحی مطالب مباحث شو اور پریبا انشاءاللہ اللہ نے دیکھ دفاعو لگو مقیم فاتحی ترجمہ آخر کی وکیر بسم الله الرحمن الرحيم قولوا اوائے عبدگانو قولوا اوائے عبدگانو بسم الله الرحمن الرحيم نبدأو خاص پنامد اللہ نہایت مہربانا دیر رحم کون کی شورو کون یا شورو کون الحمدللہ رب العالمین چول صفتنا سناگانے خواص خاصیتنا خاص اللہ تعالی رب العالمین پالون کی دول عالم پترز دا پالر دا ہر نوعی الرحمن نہایت مہربانا الرحیم دیر رحم کون کی دی اخرکی لردی بوے مالک یوم الدین اتا وہر یو دیکھا طول صفتنا خاص اللہ تعالی پالون کی دول عالم پترز دا پالر دا ہر نوعی نہایت مہربانا دیر رحم کا ان کی اختیار مند زمانے دا بدلے لردی اے مانا شوا ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد خاص تعالی رب بندگی کو ہوں گا یا اللہ یا اللہ ویا و ایاک نستعین خاص تعالی مدد وارو ہوں گا یا اللہ اہدنا الصراط والمستقیم کلکا مملرا پنی غلار واضحا صراط والذین انعمت علیہم لا ردہن کسانو جتا حقیقی احسان وربان نکڑے دے غیر المغضوب علیہم ندی غضب لیشی ویدوی ولدوالین او ندی بیلاری دوی آمین اللہ دا مدعا قبول کے بے مانا شوا مخید اس بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة البقرہ ما تاسو دیو نکتوی دیو کستاسو یاد دی میں بعد خبری ما قصدن پریخی دی تیو دے خبر رنش اغدل دو سکون سورت ستاوی آیت ستاوی مختصر تکیری تاسو بھی کوئی انشاءاللہ خودی ایسے تکرام خون دے سرا تاسو کوئی خود تکرام خون دے سرا سورت ستاوی آیت ستاوی آیات سمردی الفاظ سمردی حروف سمردی دا یو بحث شو دویم بحث سری سورة البقرة ربط سری دا مخی سورة السلام دا دویم بحث شو ربط سری دریم نمون دا بقری سری دریم او سلورم پا بیا بل مبحث بی چی مضمون دا بقری سری مضمون او بیا با من شروع کو پا تحقیق دا الفاظ کی سو خبری بشی یو بشی سورت آیت ستاوی یو مبحث تعداد دا سور و دا آیات و دا حروف و الفاظ سمر دے دوی مبحث بشی پا ربط کے ربط کے دری مبحث بشی پا نم دا دی سورت کے سرورم خبر بشی پا مزامین کے دا سرور خارجی دی ادور داخلی خبری دی لا شوال کا سورت ستا ہوئے دا سورت دو مانی دی یو مانا دا سورت رفعت دا شان دا ہوئے رفعت دا ہوئے اے رفعت شان رہے رفعت دا ہوئے سورت رفعت دا ہوئے امام راغب لکھے دی راغب سبحانی یو مانا دا شو سوئی معنى السورة السورة الرفعت سورة رفعت توي اذكر وجه تسميم معلومة قا سورة المنزلة الرفيع توي لوي مرتبة توي الرفعت رفعت توي سورة منزلة رفيعة وجه مرتبة توي اذ القرآن
الله په بابونو تقسیم کړی دی. لکه یو کتاب سړی جوړي نو په بابونو کې دی، باب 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 الله بابونه یې ښودلي، او هر باب له نوم یې ښودلي، او هر باب ته سورت وایي. هر باب ته څه وایي؟ سورت. ولې سمیت بها؟ سمیت بها سورت ولې ورته وایي؟ لاجلاله ورفعته، لاجلاله ورفع اجلالها وایا، لاجلالها ورفعتها، یا په اعتبار د جز هی ویل شي، لاجلالها ورفعتها. فكل سورة من القرآن، حوالة للقرآن، فكل سورة من القرآن بمنزلة درجة رفيعة ومنزل عال. هر سورة دا قرآن يوم منزل رفيعة دا. ما تقول يوم سلي فقرون كيوسيك يوم قسم قرون يبدي اسلام آباد پہ خبر کیا گئی تھا، فلیٹس ہوئی، فلیٹس یو فلیٹ تھی بل اے دہا درجہ دابر کے رہتا ناستی فلک الافلاک والا الگ تاو سر بولے تھے گپ لگو مخا گپ لگو کو پکے گی خوانا کن لویا مرتبہ کے ناس ہے نو گپ پم منے دا زان لے مرتبہ کے ناس تھی اچھا ناس دیکھ دی کہ نڑی مالی مات اکمت دل دی دورہ حدیث کی نوم طالبان سے برا ناس دیکھ دیکھ سکا دینا سکی تو برا ناس دیکھ پٹو خو نا خپکے گے گا ہاں خپکے گے بہنے کو ہاں نا خپکے گے نیش جاو آئے نو شور را گئی در بارا بہت کیا دورہ حدیث کی برا طالبان ہونا شور را گئی نو مورت یہ لکا شور ولی کرے ویجی شور لال دے نخیر دین دی بیلی کوری خواہ دین دی بیلی آگا دوری حدیث والا بیلی ویجی شور لال دے نخیر نوچی بیا بہت ما بے شور والے کرے چپ کو میں بغک نکو تو ماں بہت دیکھ رہا کہ شور والے کرے بات سولی بانے مہر رکھے دیکھ غش بے ہم نکو بے خاندے نکو بے نکو خیال دیرا دے کم دیر نبادی وقت کی مقصد یہ بھی خسلی خطا شی کہنا مقصد یہ بھی خسلی تیر دی خطا شی یو سوپی و سوپی شو ایک شیخ ہو شیخ نو آگا استنجا کونا نو شیخ خطا شو نو چی خطا شو نو پودا کی جیسا لیو باجی سوی اللہم ارحنی رائے حسل نو استنجا کونا خطا شو نو اللهم ارحني رائحة الجنة نو قال انا ملازم تو وی شیخا وی خبر دی ٹیکو کڑا غصولا دی خطا مادی او سلیت تیر بھی ماخر سورت ستا وی بورس دا یو مرتبع علیه دا دا حضرت پر گناس دی دا یو مرتبع علیه دا دینا برکم مرتبع دا چی برا سلیکی نی لکه فلیټونه یې بره مرتبه وي اوس وکې د ورته خبره به اسانه شي سمیت بها لاجلالها ورفعتها فكل سورة من القرآن فكل سورة من القرآن بمنزلة درجة رفيعة فكل سورة من القرآن بمنزلة درجة رفيعة ومنزل عال تو معالی منزل دے کنا چیتا دا ما خبر ہے چیتا دا اللہ دا سورت خبر ہے چیتا اخبار آج او مشرق اخبار چیتا سورت منزل عالی شوا فکل سورت من القرآن بمنزلت درجت رفیعت ومنزل العال ورد وکیلا ویرتفع القاری منها الى درجت اخرى ویرتفع القاری منها الى درجت اخرى رو زوان ترقیب تیوس نو یو سورت یو درج عالیا نو بل سورت سچے شو بل درج عالیا نو بل سورت سچے شو بل درج عالیا ذکر خو رسول اللہ مبارکتا اللہ وی اذا واجی رب زدنی علما دیکھیں بندر کلام رضی انشاءاللہ رضی یو خدا شو
یا ماخوذ سور البلد نده سور المصر سور المصر سور البلد اے حائے توہا دعا راغب لی کری دی اگر مانا ہم راغب لی کری دا دا مانا ہم راغب لی کری دا سور البلد اے حائے توہا ولی وجہ تسمیہ واحد حدا سنکہ قلا محیط ای سور محیط تے پا بلد با دے سور محیط تے پا بلد دقننگی لی احاطتها بی آیاتها مختصر لی احاطتها بی آیاتها اور نور قطب پکی وے ویشے مفسرین علی کری دی لی احاطتها بالاحکامات والاسرار والرموز الی غیر ذالکا مجدین اسی دن محیط تے مجتمل دے محیط مانا بسکم یو دا ظاہری احاطہ دا ظاہری احاطہ دا او یو حکمی احاطہ دا نو قلاخو ظاہری احاطہ کرے دا او صورت کمی احاطہ کرے دا حکمی بلا مضامین پکی در نکرتے دا دنیا اسرار دی پکی احکامہ الہ غیر دارے دا یو اشو دا خود صورت مانا شو یو خبر دے ان کے واچہ وا کہ دا قرآن تعلیم پسورو دیکھیں اقل دخل نشتا کہ رسول اللہ مبارک میں صادق دے توقیفی و دو بس دیکھیں وقوف را غلی دی رسول اللہ مبارک میں بس دیکھیں با وقف کم پا اقوال رسول اللہ بات وقوف در رسول اللہ نا وقف کم پا اقوال در رسول اقل را در روح جلی نیست بس رسول اللہ دیسی دی اور دلیل پسر ایک وقع عن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ عن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قال فَإِذَا نَزَلَتْ عَلَيْهِ الْآَيَةُ ورد آیت استعمال ہم بکر آئے آیت الکرسی رسول اللہ نے ثابت دے سلاسون آیتا چاہ نے ثابت دے رسول اللہ مبارک نے ثابت دے فَإِذَا نَزَلَتْ عَلَيْهِ الْآَيَةُ فَيَقُول رسول اللہ مبارک بہو فرمائل زعوہا ذہی الآیتا زعوہا ذہی الآیا فی السورة اللتی یذکر فیہا کذا زعوہا ذہی الآیا آیت کیے دے فی السورة اللتی یذکر فیہا کذا اگر سورت کیے دے چکم کیے دے بقر ذکر مسئلہ وفی روایت ہے قبل هذه الآیت وبعد هذه ماں بلو دویلیو کرنے چلا جائے دول سورا مشکل دی قبل هذه الآیت وبعد ہاں دین ابی وطوی خمیوں بارک سر دین قبل دین اتس اتقال کشتا روایت اور قدور کتاب انہوں کی مشتا وطولے کی دلہ چل تالیف پسورو او دا آیات سرا چکم نسبت او ربط دی توقیفی شو بس دا رسول اللہ مبارک تا قصیبی دی اگر تا قصیب خود دی نمم رسول اللہ خود دی مبارک او دا با دی آیتون نمونے میں خود دی او تعین کردی آیت ستا ہوئی نشان تا ہوئی علامی تا ہوئی آیت نشان تا ہوئی علامی تا ہوئی وَيُقَالُ لِكُلِّ جُمْلَةٍ مِّنَ الْقُرْآنِ وَيُقَالُ لِكُلِّ جُمْلَةٍ مِّنَ الْقُرْآنِ ہر جملہ دا قرآن دَالَّةٍ عَلَى حُکْمٍ آیَتٌ ہر جملہ دا قرآن چپا یو حکم دلالت ورکبی محملنی آگیتا آیت وَيُقَالُ لِكُلِّ جُمْلَةٍ مِّنَ الْقُرْآنِ ہر جملہ دا قرآن چیز دالوی علا حکم یا علا حکم دوڑا بھی نیسے یہ حکم یا علا حکم حکمتون دی پکے اغیر آیت وقد یقالو داستے موایا راغب لکن دیخان حوالا در قوم وقد یقالو لکل کلام منہ وقد یقالو لکل کلام منہ منفصل بفصل لفظی وقد یقال لکل کلام منہ اللہ دا قرآن یو کلام منفصل بفصل لفظی منفصل بفصل لفظی آیت نغیتا آیت
ولی ولی مولانا یہ نقش ہوتا ہے دس نقش ہوا دا اللہ دا کتاب دا معانی مخصوصا ہو یہ نقش ہوا یا ولی بتا ہوئی آخرت یہ نقر آگا یہ نقر آگا دا مدور شیر اس طریقے لے شیر یہ نقر آگا یہ نقر آگا دا اللہ دا رمز یہ نقر آگا دا اللہ دا کتاب یہ منفصلہ آخرت یہ نقر آگا آگیت ام نقر آگا تول آیات سمرہ دی مشہور خشپک در اشپک سو اشپک شپیتے دی وہ سیوتی پہ اتقان کشمیری دی اشپک در اشپک سو اشپک سیوتی رحمت اللہ علیہ پہ اتقان کشمیری دی اشپک در اشپک سو اختلاف پسک کری لکہ سنگا گورا لکہ سورة فاتحہ بید بسم اللہ مم اوو آئیو شاپی سے بہتا سو ہوئی دختا سے لگ لگ اختلاف نہ کرے او طول الفاظ سمرہ دی او او یا ذرا نہ سو سلو دیش طول آیات شپگ ذرا شپگ سو شپارس ور اختلاف شتا چے ہزار چے سو سولہ شش ہزار شش سد سشی دے رکھا شش دکھر پڑھ تو سوئی چلتا اور کل الفاظ سمری اوہو یا ذرا نہ سوا سلوڑ دیش ستتر ہزار نو سو چونتیس پرسے کے نرازی دیسے بہویر ہفت نو سے چہار دیکھا بچے رکھا پارتی بنان پکی نہیں دکھوئے ہفت ہفت کنا نشتہ پکی ہے کمی ہو دی ہاں جی سعیدہ سنگشو ہفت ہفت نو سے چہار ہفتہ دو ہفت ہزار ماشاءاللہ برد ممم زنگو گئنا ہفتہ دو ہفت ہزار نو سد سی و چار اتقان مانے حوالہ دا اور حروف سمرہ دی درے لکا درویش ذرا او سوش پیتا درے لکا درویش ذرا او سوش پیتا تین لاکھ تئیس ہزار سات سو ساٹھ سی لاکھ بستو سے ہزار سی لاکھ بستو سے ہزار ہفت سد شپیتو دا سوئے شاس ایک شو سی لاکھ بستو سے ہزار ہفت سد ابل سجیر شاست نو شاست کہنا یا شاست کم شاو ایمہ لگو ایمہ وقفہ کھو دا خیر دا او بکل لگونی بہو دا لگونی وقفہ بہو بیابا نسلی میں کبھی انشاءاللہ مشکلات دی سعودی کی اگل دعا گواری رشتدہ اللہ دی مشکلات بنا شاید رشتدہ پائی کیو بے ہوش علی اللہ دی ونی شفا ورکی او دمائی او دوستے مولانا سے بلگ او دوستے دمائی کو سعودی عرب کے دے سبحان اللہ نمی دی سعودی عرب کے دے اگر دا کاروبار شو رکی بالخصوص اگر دعا دن خارس کرے دے تو بھی نیر لے گا کاروبار کی کمیابی نصیب بلگی اللہ والا برکت بلکی اللہ والا خیر و بزیر جم لس بیٹا وقت ہوگی انشاءاللہ